بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم وقت بخیر. نن یکشنبه د اوږدې اسمبلۍ 8 او د سپتمبر میاشتې 13 نیټې ده. تاسو هم شاده تاسو د لاسو بجو خبرې ټولګوري په دې خبرې ټولګ کې به د واسي په نړۍ له مهمو مسلې خبرو خو په سر کې هم تر نن وزید سوم خبر نو سټ غواړي نړیوال اصولو سره ځان برابر کړي. امریکا د اسلامي امارات د رسمیت پیژندلو په هڅه کې نه ده. په کور دننه او بهر له سختو غبرګونونو وروسته اسلامي امارات په پنجشیر کې د جنګي اسیرانو پر وژنه څېړنه کوي. له ایران سره د سوداګرۍ پراختیا پر نوې ترانزیتي لارې د پرانیستلو خبرې وروستۍ شوې. او د امریکا د کانګرس یو پلاوی د وروستیو جګړو په تړاو ارمنستان ته تللی. اوس هم ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. زه اوس احمد زیم. امریکا وایي له نړیوالې ټولنې سره په ګډه کار کوي چې د افغانستان نوی حکومت د نړۍ په وینا سمې لارې ته برابر او د نړیوالو ټولنې برخه وګرځي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي نایټ پرایس وایي چې واشنګټن د اسلامي امارات د رسمیت پیژندلو په لټه کې نه دی، خو د عملي ګامونو په اخیستلو سره هیله لري چې نوي واکمنان سمې لارې ته بوځي. نایټ پرایس وایي چې په همدې ډول به طالبانو سره تعامل ته دوام ورکوي. د هغه په خبره اسلامي امارات له امریکا او نړیوالې ټولنې سره د ښو اړیکو په لټه کې ده. نوموړي په سویس کې یوه بانک ته د افغانستان د کنګل شویو پیسو د لیږد په اړه وویل چې د افغانستان په مرکزي بانک کې تر دې دمه اړین شرایط نه دي برابر شوي. اسلامي امارات وایي د اسیرانو د وژنې د ویډیوګانو په اړه جدي پلټنې روانې دي. د دفاع وزارت وایي چې د هغو ویډیوګانو په اړه پلټنې کوي چې له تېرو څو ورځو راهیسې پر ټولنیزو رسنیو لاس په لاس کېږي او ظاهرا پنجشیر ولایت کې د حکومتي ځواکونو لخوا د یو شمېر جنګي اسیرانو د وژنې صحنې ښیي. ملي دفاع وزارت وایي که چېرته ثابته شي چې د ویډیوګانې تازه او پنجشیر کې د وروستیو نښتو اړوند دي، نو له ښکېلو کسانو سره به قانوني چلند وکړي. د افغانستان او ایران ترمنځ د نوې سوداګریزې لارې پرانیستلو لپاره هڅې پیل شوي دي. ټاکل شوې ده چې دغه لار په نیمروز کې د وریښمو پله د لارې تر څنګ جوړه شي. د نیمروز د صنعت او سوداګرۍ رئیس مولوي فضل محمد فضلي ویلي چې د نوې لارې په جوړېدو سره به د افغانستان او ایران ترمنځ د راکړې ورکړې بهیر ګړندی شي. د نیمروز د صنعت او سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي چې د افغانستان او ایران ترمنځ د ترانزیتي نوې لارې پر پرانیستلو سره به د دولت عواید زیات او سلګونه کسانو ته به د کار زمینه هم برابره شي. له افغانستان سره د بشري مرسته په لړ کې د اروپایي ټولنې د طبیعي توکو تازه مرسته کابل ته رارسېدلې ده. اروپایي ټولنې د افغانستان له خلکو سره د خپلو بشري مرستو د دوام خبر ورکړی او ویلي دي چې د بشري مرستو 23مه جوپه چې 23 ټنه روغتیایي تجهیزات او درمل پکې شامل دي افغانستان ته رسېدلي دي. یاده ټولنه وایي چې د افغانستان خلک اوسمهال په لویه کچه په بیړني بشري وضعیت کې دي او دوی به د افغانستان له خلکو سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکوي. پر افغانستان د اسلامي امارات د حاکمیت سره مهاله د روغتیا نړیوال سازمان د دغې هیواد روغتیایي نظام پاشل کېدو په اړه اندېښنه ښودلې وه او په دې برخه کې د جدي پاملرنې غوښتنه کړې وه. د ټولګټو چارو وزارت د کابل کندهار د لویې لارې د بیارغونې د پیل خبر ورکوي. د دغې لویې لارې د بیارغونې له چارې د میدان وردګ ولایت له دوراني بازار څخه د غزنی تر مرکزه پورې پیل شوی دی. د ټولګټو چارو وزارت د معلوماتو له مخې د 80 کیلومتره سړک د 300 میلیون افغانۍ په لګښت رغول کیږي او چاربی په نهه میاشتو کې بشپړې شي. د کابل کندهار لویه لاره تر ډیره د تیرو جګړو پر ویجاړۍ شوې ده. په پنجشیر کې د وسلو او مهماتو یوه ډیپو کشف او ترلاسه شوې ده. د پنجشیر امنیه قمندانې وایي چې د دې ولایت په حصه اول ولسوالۍ کې د تصفیه عملیاتو په لړ کې د وسلو او مهماتو یوه ډیپو کشف او ترلاسه کړې ده. په دغه ډیپو کې ګڼ شمېر ډول ډول وسلې او زرګونه مرمۍ ترلاسه شوې. د دغو وسلو په تړاو تر اوسه د چا د نیول کېدو په اړه څه نه دي ویل شوي.
په تیرې وورې کې د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 46,000 ټنه توکي انتقال شوي دي. د اوسپنې پټلۍ دا وایي چې تیره اونۍ د حیرتان، اقینې او تورغونډۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې 46,000 مټریک ټنه توکي لېږدول شوي دي. په دغو توکو کې 2,000 ټنه توکي صادر شوي چې لویه برخه یې ممیز تشکیلوي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي چې دوی د هرې ورځې په تیریدو د خپلو چارو د لا پراختیا او ښه والي لپاره هڅه کوي او موخې دا ده چې د هېواد سوداګرو ته ټول اړین امکانات برابر کړي. د پکتیکا په بېلابېلو ولسوالیو کې 23 روغتیایي مرکزونه پرانیستل شول. د یاد ولایت د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي چې د دغه ولایت په لرې پرتو سیمو کې د مور او ماشوم ژغورنې په موخه یې 23 نوي روغتیایي مرکزونه پرانیستل. د پکتیکا د عامې روغتیا رئیس ډاکټر حکمت الله اسمت د قابلګانو په یوه فراغت غونډه کې د دغو روغتیایي مرکزونو د پرانیستل کېدو خبر ورکړی چې ورسره به ګڼې اسانتیاوې رامنځته شي. د نوموړي په خبره فارغ شوي قابلګانو 26 میاشتې تیوري او دوه میاشتې عملي زده کړې کړې دي. هغه ټولو قابلګانو ته سپارښتنه کړې چې د مور او ماشوم د مړینې کچې د راټیټولو لپاره خپلې هڅې زیاتې کړي. افغانستان بانک نن یک شنبه 11 میلیون امریکایي ډالره د لیلام په ډول پلوري. د افغانستان مرکزی بانک له لوري په خبره شوې خبره پاڼه کې ویل شوي چې نن یک شنبه 11 میلیون امریکایي ډالر د افغانۍ د سپما ساتلو په موخه د داوطلبۍ له لارې لیلاموي. یاد بانک له ټولو سوداګرو، بانکونو، صرافیو او د پولي خدمتونو له شرکتونو پر شرایطو برابر غوښتنه کړې سو په دې داوطلبۍ کې برخه واخلي. دغه بانک لیکلي د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي سو خپل حسابونه د لیلام د ورځې تر پای تصفیه کړي. په ننګرهار او لغمان کې ګڼ شمېر وسلې او پوځي تجهیزات ترلاسه شوي دي. د ملي دفاع وزارت مسؤلین وایي چې د ننګرهار او لغمان ولایتونو په بېلابېلو سیمو کې د یو لړ عملیاتو په ترڅ کې 120 میله سپکې او درنې وسلې ترلاسه کړې دي. د یاد وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دغو عملیاتو کې زرګونه فایر مرمۍ، یو شمېر مهمات او نظامي تجهیزات هم ترلاسه کړي دي. د دغو وسلو مهماتو په تړاو د چا د نیول کېدو په اړه څه نه دي ویل شوي. کابل کې سلګونه لارینوالو د کانګل شوې شتمنۍ د ازاد دولت غوښتنه وکړه. لارینکونکو په 13 شل کلنه جګړه کې د بهرنیو له لوري د ترسره شویو جنایتونو د سپیناوي او د ښکېلو کسانو د محکمې غوښتنې درلودې. دوی ګواښ وکړ که نړیوالې غوښتنې ونه مني پراخ اعتراضونه به پیل کړي. د کابل ښار دغه اوسیدونکي په دې موخه راټول شوي چې له امریکا د کنګل شویو پیسو د خلاصونو په پار غږ پورته کړي. دوی چې شمېر یې سلګونه کسانو ته رسېده، له امریکا او نړیوالو یې وغوښتل چې د دوی له لورې کنګل شوې افغاني پانګه دې ژر تر ژره ازاده کړي. مونږ کنګل شوې پیسې باید ازاده شي، ځکه چې د افغانستان عوام نن سبا 96% خلک چې دي په فقر کې اوسېږي او باید د دغو پیسو په ازادېدو سره افغانانو ته یو څه برخلیک جوړېدای شي. یا قطعنامه صادر کردن که 3.5 میلیارد دلار به بانک های سویس انتقال میدن و از اونجا به افغانستان تحویل میدن. افغانستان حالا یک حکومت مستقل داره. لاریون کون که در لمان سیمی اړوند دغه وار د څو ساعتونو پر مخ تړلی و او د امریکا او متحدینو پر ضد یې شعارونه ورکول. دوی په تیر شل کلنه دوره کې د بهرنیانو له لورې د شویو جنایتونو د سپیناوي او جنایتکارانو د محاکمې غوښتنې هم درلودې. د نړیوالو څخه مو دغه غوښتنه ده چې د امریکا او انګلستان پوځي افسران د جنگي جرمونو په تور باید محاکمه شي. امریکا او انګلستان په افغانستان کې قتل عام شروع کړی. لاریون کوونکو ګواښ وکړ چې که نړیوالې غوښتنې وانوري دوی به لاریونونه د هیواد په کچه پراخ کړي. کابل کې دغه لاریون کوونکي په داسې وخت راټولیږي چې له وړاندې امریکا اعلان کړی چې د کنګل شویو 3.5 میلیارد ډالر سویس ته د یو داسې میکانیزم د چتر لاندې انتقالوي چې طالبان ورته لاسرسی ونه لري. د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ د سویس بانک ته لیږل به اقتصادي بحران رامنځته کړي. اقتصادي کارپوهان وایي د افغانستان د کنګل شوې پانګې نیمایي برخه دغه ډول ازادول به نه دا چې ګټه ولري، بلکې کولی شي له د افغانستان د بانکونو ستونزې زیاتې کړي. یو شمېر بیا وایي که په یاده پرېکړه له سره غور ونه شي نو لوی زیان به یې د پیسو پاړسو وي چې له کبله به یې افغانۍ د بې ثباتۍ خواته لاړ شي.
د امریکا له لوري د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ د یرغمل کېدو څخه باندې کال واوښت. د امریکا د مرکزي بانک پریکړه چې د افغانستان د کنګل شوې پانګې 3.5 برخه به د سویس بانک ته لیږي تر څو یې په پراختیایي برخو ولګوي پراخ غبرګون راپارولې دي. اقتصادي پوهان اندېښنه لري چې د دغو پیسو تقسیم به د افغانستان بانک نړیوال اعتبار زیانمن او مالي کړکیچ به زیات کړي. نقدي ذخایر د یو هیواد د اقتصادي قدرت ښکارندوی دی او په دې باندې کولای شي چې مرکزی بانک خپل هغه پولي سیاست چې دغه په مرسته باندې د پیسو د ارزښت ساتل او یا هم د خصوصي بانکونو د کارونو سارل د هغوی سره د مرستو کول او یا هم په مجموع کې د یو هیواد د اقتصادي وضعیت د ساتلو اړوند استفاده کوي. نو دا چې په دې وختونو کې دغه پیسې د سویس بانکونو ته انتقالیږي د دې لپاره لازمه ده چې دا واضح شي چې دا پیسې په کومو شرایطو کې په هغه بانکونو کې ساتل کیږي. د اقتصادي کارپوهانو په خبره د یادې شتمنۍ په اړه صلاحیت یوازې د افغانستان بانک لري او دا ډول هیفو میل کېدل به د افغانستان بانکونه زیانمن او ښایي د افغانۍ د بې ثباته کېدو باعث هم وګرځي. دغه د افغانستان پیسې چې نه 8.8 میلیارده ډالر ده، دا د افغانستان سرمایه او د ملت پیسې او د سکتور خصوصي پیسې په دې کې دي. علم دا ده چې باید امریکا د خپل دغه پریکړه چې دا پیشنهاد یې کړی چې 2 میلیارد ډالر د افغان سویس بانک به ساتنه شي او د هغې د ادرسه راشي افغانستان ته، دا د زموږ په نظر دا د دوه لاسو د لیر لاسو نه باید تیر شي. دا پیسه د افغانانو پیسه ده چې راشي کومکیږي، باید بانک مرکزي او ملت ته وسپارل شي تر څو چې ملت دغه ستونزو نه یو لاره پیدا کړي. د دغه پیسو د مصرف په صورت کې به خصوصي بانکونو ته سخته صدمه ورسیږي. دوی به نشي کړای چې هغه خپل دندې چې هغه د پیسو انتقال بهر ته یا هم د پیسو راوړل افغانستان ته دا په درست شکل باندې پر مخ یوسي او په همدې ډول به د افغانۍ او د پرسو اندازه زیاته شي او لدې سره به بیا مرکزی بانک نشي کولای چې د خپل پولي سیاست په مرسته باندې یا دغه پولي سیاست په واسطه باندې د افغاني او د ثبات اړوند فعالیتونه وکړي. د امریکا لور د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ په اړه لومړی اوس د پریکړې لپاره خبرګونونو سره مخ ده. د افغانستان بانک، د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت او مخکینی ولسمشر حامد کرزي دغه پریکړه د ټولو نړیوالو اصولو خلاف او د نه منلو وړ بللې او خبرداری ورکړی چې اجازه به ورنکړي تر څو د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ د نورو خلکو پروژو له طریقه مصرف کړل شي. خرغلاس پرم دې موضوع د لار ډیر بحث لپاره را سره په استودیو کې د اقتصادي چارشنو کې ښاغلی حاجی عبدالغفار نظامی دی. سلامونه نظامی صاحب، راځي په خیر. علیکم السلام، مننه خیر. نظامی صاحب، تاسو د دې په لوچ د افغانستان د کنګل شوی بانک په تړاو چې یو برخه یې آزاد شوې ده او د سویس بانکونو ته به دغه برخه انتقال شي، د امریکا دغه پریکړه په اوسنۍ حالاتو کې چې افغانستان په دغه بد اقتصادي وضعیت کې قرار لري تاسو څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه د شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون ټولو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته. وګوري که چیرته داسې راشو چې د امریکا دا پریکړه وارزوو، نو زه فکر کوم چې بیا د امریکا کومه پریکړه سمه وه په نړۍ کې، په هر هیواد کې چې بولې او په افغانستان کې. امریکا همیشه لپاره د خپلو منافعو لپاره د نورو هیوادونو منافع زیانمنې کړي دي، له چیلنجونو سره مخ کړي دي او مختلف جنجالونه او کړکیچونو کې هغه خلک گرفتار کړي دي. د هغه له ډلې نه یو د افغانستان د شتمنیو په اړه باندې یو ډیر مغرضانه او ډیر داسې کتاسته وایم چې دښمنانه چلند، د بشریت د حقوقو د پیمال په برخه کې او ستر جنایت دی. دوی د افغانانو چې د بشر په سترګه ورته ونه کتل، دوی په دې ډول پریکړې سره امید دی چې کومه فیصله دوی کړې ده او کوم تصمیم دوی نیولی دی چې په هغه کې دوی بریالي نه شي. بلکل اوس تازه خپله نایټ پرایس د افغانستان د بانکونو وضعیت په اړه باندې ویلي دي چې د دوی شرایط برابر شوي نه دي چې د افغانستان سرمایه د دې بانکونو ته انتقال شي یا د دغه پیسې ورته آزاد شي. د افغانستان د بانکونو کوم شرایط دي چې هغه د امریکا په اړه باندې تر اوسه د قناعت وړ کېدلی نه شي او دغه شرایط برابر شوي نه دي تر څو د افغانستان کنګل شوې پانګه د آزاد شي خپل د افغانستان په مرکزي بانک کې وساتل شي؟ وګورئ، یو خو زه تاسو ته یوه مسله غواړم روښانه کړم، هغه دا ده چې په افغانستان کې چې کوم
کومه بهرنی انجوګانې د کنسلټنسي چې ورته وایي د مشاورې د هی په برخه کې او د ایوالويشن کمپنیانې د ارزیابي په برخه کې چې ځینې بهرنی کمپنیانې کار کوي او هم د تورته هغه میډیا وی چې په افغانستان کې خپل فعالیتونه تر سره کوي دوی په ټوله کې شپېته سلنه کاذب اظهارات کوي کاذب راپورونه جوړوي او درسته ارزیابي نشي کولای یا دا چې دوی په هغه کچه باندې نه پوهیږي چې څه ډول باید په کار د ارزیابي وشي یعنی که چېرته داسې وسوی چې دوی نه پوهیږي نو بیا خو دوی یو ډېر پرمختللي هیوادونو څخه راځي دوی خو په ټولو معیارونو باندې برابر دي نو بیا ولې دا ډول باندې کیږي له دې څخه څرګندیږي چې دلته صداقت او رښتینولي زیانمنه شوې ده بل مسله دا ده چې د بانکونو په اړوند باندې چې کومه پریکړه دوی کوي چې بانکونه اوس دې ته نه دي آماده چې دا پیسې د دې تاریخ نه یا توزیع شي یا دې بانکونو ته دې راشي یا په ټوله کې بانکونو باندې یو ډول دوی داسې نظر کوي نظر اظهارات ورکوي چې بانکونه نه دي آماده دې پروسې ته اجازه راکړي لومړی په دې کې بحث وکړو راځي د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ د چا په فرمان باندې د چا په امر باندې کنګل شوې دي کدا شتمنۍ د امریکا ده نو د امریکا رئیس جمهور بیا صلاحیت لري چې کنګل کړي کدا شتمنۍ د افغانستان ده نو بیا د افغانستان خپل ځان ته ذمہداران لري د افغانستان د تیر جمهوریت ذمہدار چې ټول مسؤلیت ورته متوجه وو او د افغانستان ټول خلکو هغه ټاکلی وو هغه په دې کې ایس تصمیم او هغه په کې موجودګي په نظر کې نه ساتل شوی کارا شو اوسنی نظام ته د اوسنی نظام د تفاهم نو وروسته په کار د چي دی پیسو پاړه باندې که چیرته کوم اقدام کیږي اقدام دی وشي دا که چیرته دوی د لزان نه داسې خبره وکړي چې بانکونه اوس ودی ته نه دی آماده نو خو لومړی به داسې وشي چې دوی غواړي څه کوي بانکونه څه شي ته نه دی آماده دا معنا یو کاذبه خبره ده یو دا یو د فکری انحلال لپاره یو پروسه ده او حقیقت نه لري د افغانستان د پیسو په اړه باندې چې کوم پریکړه شوې ده زه د یو اقتصادي مبصر په صفت باندې د پردي مال د لیلام په نوم باندې زه دا پروسه چې کوم امریکا اوس په مخ ته اچولې ده دا غواړي د افغانستان شتمني لیلام کړي بلکل بل مسله د افغانستان د کنګل شوي پیسو په اړه باندې کچیر پریکړه کیږي دغه پریکړه باید څومره مسؤلانه وي څومره باید دلته بل دقه څخه کار پخزل شي ځکه چې د خود افغانستان هم دغه سرمایه ده دغه یو پشتیبانه ده که خدای مکړه دغه له لاسه ورکړي بیا افغانستان د دې جوګه کېدلی شي چې په دغه کچه سرمایه چې اوس موږ لرو د په نور بانکونو کې بنده ساتل شوې ده په دغه اندازه سرمایه د موږ راټوله کړو که نه شرایط ته په کتو باید پر همدغه باندې ډېر مسؤلانه پریکړې وشي خبره خدا دا واضح خبره ده چې دا د افغانستان لپاره ډیر زیات ارزښت لري افغانستان اقتصادي لحاظ ته چې وګوري ډیر کمزورې ده دغه باندې موږ تاسو پیږو ټوله نړۍ ته هم د حقیقت معلوم دی چې افغانستان نه په حکومت کې هغومره اقتصادي توان شته او نه هم د افغانستان په عوامو کې هغومره اقتصادي توان شته چې دوی خپل روزمره ستونزې او مشکلات ورباندې هوار کړي دغه مشکلاتو ته په کتو باندې بیا د دوی هغه د شتمنۍ په اړوند باندې چې کومه پریکړه کیږي هغه ستاسو چې لږ مخکې ورته اشاره وکړله دا به ډېر مسؤلانه وشي متاسفانه چې د دغې شتمنۍ هغه شروع یو ډول غیر مسؤلانه وه غیر قانوني وه ما ستاسو په نورو بحثونو کې هم دا خبره کړې ده دغه د افغانستان د شتمنۍ کنګل کېدل دا د قانوني لار نه لري هیڅوک به دې ته قانوني بڼه غوره کولی ونه شي چې دغه پیسې د دغه قانون پر اساس یا د دغه قانون د دغه مادې پر اساس باندې تللي دي کنګل شوي دي دې دپاره یو غیر قانوني شکل باندې ده باندې قبضه اچولی شوې وه اوس له دې نه وروسته کوم هره پریکړه کیږي نو کله چې شروع غیر قانوني اوسېږي وروستي مراحل ټول د قانون نه بهر دي ټولې پریکړې د قانون نه په فاصله کې دي که چیرته بیا داسې کار وشو چې یو ځل دپاره د افغانستان په مقابل کې یو داسې مغرضانه پریکړه وشو چې د افغانستان شتمنۍ د کنګل شي بدون د یو مواجه دلیل او قانوني دلیل څخه بیا وروستي کوم کارونه چې ترسره کیږي کما کم په دنیا کې خو ډېر انسانان شتون لري زه اوس نه پوهېږمه چې د نړۍ په سطحه باندې هغه خلک چې په لویه کچه باندې په سیاسي پریکړو کې برخه اخلي هغه کسان چې ځان د نړۍ سیاسون بولي رهبران بولي او د نړۍ لپاره خواخوږي بولي او یا هم د بشر د حقوقو مدافعین ځان ګڼي ولی هغوی دې مسلې ته اجازه ورکولی شي چې د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ په اړه باندې په دا ډول پریکړه وشي د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ د چا په اجازه باندې سویس بانک ته لاړې د افغانستان نه کوم څوک په دې کې شریک وو
اوس که چیرته سویس بانک ته تللی دي یا سویس کې ورته کوم صندوق جوړ شوی دی د هغې په بانکونو کې د هغه ځینه وروسته که بل چیرته ځي دا به هم همدغه شکل باندې ولا افغانستان به هیڅوک به ورباندې خبر هم نه وي نه به د افغانستان کوم مسؤول پکې وي د نوم په خاطر باندې به کیدای شي یو څو خص شوې سیرې هلته موجودې وي معنی ګونګسي کیږي چې کیدای شي یو یا دوه داسې باصلاحیته کسان چې تر دې پخوا یې په جمهوریت کې کار کوو هغوی یو ډول غولولي اوسیږي هغوی دې ته وادار کي چې هغه سمبولیک شکل باندې په دغه پروسه کې دخل کړي لیکن په ټوله کې د افغانستان لپاره خیانت دی زه غواړم درې مهم اضرار که چیرته دغه پریکړه د امریکا شوې ده او دا په واقعیت باندې تطبیق شي درې لوی تاوانونه افغانستان ته اوړي لومړی که چیرته دغه پیسې د کنګل شوې شتمنۍ چې څه ډول باندې امریکا پریکړه کړې ده چې په افغانستان کې باید مصرف باندې ورسیږي دغه به د دې باعث وګرځېږي چې په افغانستان کې به د افغانۍ پشتیبانه د افغانۍ ثبات به کاملا ګډوډ کړي کاملا به د لوی چیلنج او مشکل سره مخ کړي چې دا مسؤلیت نن یې که سبا یې امریکا ته متوجه ده او دا باید په کار ده چې له دې څخه فرار ونه کړي دویمه مسله دا ده چې انفلاسیون ته په افغانستان کې لار هوارېږي قیمتونه ورسره پورته ځي او د خلکو او د عوامو توان د اخیستلو قدرت د اخیستلو ورسره کمیږي دا په داسې یو شرایطو کې چې افغانستان کې اوس خلک د فقر له وجې نه حتی سهار پورې غرمې ته حیران دي د دوی نور هم چې ناتوانه شي دا د افغانستان لپاره ظلم دی دا د بشر د حقوقو هغه تر پښو لاندې کول دي په آخري حده پورې دریمه موضوع چې دا هغه په د بانکونو مسله ده چې د افغانستان بانکونه به په نړۍ کې اعتبار له لاسه ورکړي همدغه کرنسي ده همدغه 9.2 میلیارده ډالر دي په نړۍ کې زمونږ چې زمونږ په بانکونو باندې اعتماد کیږي زمونږ ستاسو له افغانستان نه پیسې ځي د تجارانو او د سوداګرو ځي بهر ته او یا هم له بهر څخه پیسې راځي او افغانستان ته د دې پیسو د له وجې ده که چیرته دغه پیسې له منځه لاړې د افغانستان په بانکونو باندې به نړۍ هیڅ بانک اعتبار پیدا نه کړي د دې تر څنګ هغه کومې پلمه جویي چې په افغانستان کې اوس کیږي هغه کوم افرادګرایي چې په افغانستان کې ورته لمن هوارېږي متاسفانه یا د میډیا له طریقه ده یا هم مثلا دا د یوټیوب او فیسبوک او د سوشل میډیا له طریقه ده او یا هم عمدن او قصدن ځینې داسې ادارې معتبرې لکه پخوا موږ تاسو ته سیګار مثال درکولی شو دې ته ورته نورې داسې کاذبې ادارې چې په افغانستان کې راځي او درست هغه ځای ته چې باید په کار ده دوی کولی وشي چې هغه حقایق ترلاسه کړي یو راپور خپل را جوړ کړي او تر هغې پورې چې هغه ځي کې بهرنۍ ته ورسوي کاذب افکار او کاذب موارد هلته ځای خپاره کېږي د افغانستان د روان بانکرو وضعیت لامل څومره خپل امریکا کېدلی شي بیرته بحث راغی د اعتبار مسله اوس خپل امریکا دی چې په افغانستان کې په هره برخه کې بې باوري بې اعتمادي رامنځته کړې ده همدا نن هم د افغانستان بانک به $12 میلیونه د افغانستان د کرنسي د ثبات ساتلو لپاره به دوی دغه لیلام کړي تر څو په افغانستان کې د واحد پولي ارزښت په خپل ځای باندې پاتې شي دغه روان وضعیت ته په کتو چې دغه امریکا دغسې کارونه کوي که قانوني اړخ ته موږ تاسو وګورو کوم قانون پر اساس باندې امریکا دغسې تصمیم دغسې پرېکړې ولسي بلاخره افغانستان کومې مرجع ته باید شکایت وکړي چې امریکا ولې په خپل سر باندې د افغانستان د خلکو په تیر شل کلنۍ کې به هم دومره ظلم کړی دی اوس اقتصاد له اړخه غواړي چې افغانان وځپي په نړۍ کې اوس لپاره د افغانانو د آواز د اورېدلو کوم داسې مرجع موږ نه وینو چې هغه مرجع موږ د دې لازم وګڼو چې هغه ته د موږ شکایت وکړو ملل متحد یوه اداره ده چې کولی شي ډېر دغسې مواردو کې منځګړتوب وکړي او یا هم دخالت وکړي لیکن ملل متحد هم هغه څوک دی چې زموږ تیر رئیس جمهور ډاکټر نجیب الله احمدزی د ملل متحد د دفتر په منځ کې ووژل شو ملل متحد موږ ته اعتماد له لاسه ورکړی نړیواله محکمه هغه ادرس دی چې افغانان یا دې ته ورته هغه خلک چې حقوقی پیمال کیږي دوی ورته عارض شي نړیواله محکمه هغه محکمه ده چې د 11 سپتمبر پیښې تر اوسه پورې نه شوه کولی چې فیصله کړي نږدې 22 کاله د 11 سپتمبر د پیښې تیریږي داسې حال کې چې شته شواهد او ثبوت شته چې په خپله باندې امریکا د 11 سپتمبر پیښه را جوړه کړې ده او په خپله خلکو باندې دا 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 حمله کړې ده خپل خلک یې له منځه وړي دي د دې په خاطر باندې چې دوی د قدرت تیږي او غوښتلې چې په نړۍ باندې خپل منګولي خلک کې د هغې لپاره لار هواره کړې ده موږ په دنیا کې داسې مرجع نه ګورو زمنګ یوازې او یوازې ساتونکو لوی خدای جل جلاله دی او زمنګ استادو افغانستان چې د اسلام په خاطر باندې ژوند دی کنه که زه تاسو ته وایم چې افغانستان تر اوسه پورې افغانانو په هغه شکل باندې چې ورته ضرورت نه ده ساتلې تر ډیره پورې په دې کې د خدای پاک نصرت وو په مختلف شکل او اشکال باندې زرا زم دې کې چې امریکا ولې دغه سي کارونه کوي کچې ته دې مسلې ترې شو تاسو ګورئ چې په افغانستان کې د اسلامي امارات
چې دولتي تشکیل نوم ورته ورکړی شي په دې باندې نه تنه په افغانستان کې بلکې په ټوله نړۍ کې جنگ وو. کوم هیوادونه باید د څه ډول حکومتي ساختار خاوندان شي دا د پردې تر شا هغه خونخوارو سیاستوالو دا پرېکړې دا دا تصامیم نیولې دي افغانستان لپاره یې د سره امید نه درلوده چې افغانستان د یو لوی امارت باندې تبدیل شي، یعنی دولتي تشکیل د دومره فراګیر شي چې دغسې هیوادونه لکه دا پاکستان او داسې یو ځینې سیمې یا جغرافیې چې هغه د کلونو کلونو راهیسې تر سوال لاندې دي چې دا اوس د چا مربوط کیږي، د کوم هیواد مربوط کیږي، دا کرښې چېرته کاږلې شوي دي، سیم خاردارونه چېرته کاږلې شوي دي، دغه سرحدونه چې ګډوډ شوي دي، د دې لپاره چې هغه حقوق بیا خلک خپل ونه غواړي. په افغانستان کې د امارت تشکیل هیڅ چا نه غوښته ځانګړي ډول باندې امریکا اوس چې کله هم په امریکا په افغانستان کې پلمې لټوي دا په دې خاطر باندې چې پاکستان ته نجات ورکړي. امریکا صرف او صرف د پاکستان د منافعو د ساتلو لپاره په افغانستان باندې تبعیضي چلند کوي، په افغانستان باندې تعصبي چلند کوي. زه لنډ مثال تاسو ته درکوم، کچیرته اسلامي امارات د امریکا لخوا نه په رسمیت وپېژندل شي پاکستان له منځه ځي، پاکستان ختم دی، پاکستان جغرافیه نه لري. کچیرته اسلامي امارات پر رسمیت باندې وپیژندل شو، اسلامي امارات تر دې د مخه خپل د اساسي قانون او د تورت د نور قوانین چې د حکومت لپاره تګلارې هغه اعلان کړی ده چې سلطنتي شکل لري، معنی د زیر شاه د وخت هغه کوم اساسنامه او کوم اساسي قانون چې هغه پلي کیږي د تورت بیا د هغې نه کچیرته سوګر باندې قناعت نه لري وایي چې اساسي قانون زمونږ قرآن نه، نو په دې کې ښکاره خبره ده چې شریعت کې یو دومره جزئي مسله هم نه ده پاتې. طرز العمل زمونږ شریعت دی او اساسي قانون زمونږ قرآن دی، هیڅ څوک پې باندې اعتراض نشي لرلی او په دې کې دغومره خلا د نړیوالو لویه کچه باندې مبصرین لا نه ده پیدا کړې. زموږ ستاسو په داخل کې مبصرین خلاصه کوي که دوی پکې وغواړي چې څه پکې پیدا کړي نشي پیدا کولی. په افغانستان کې د اسلامي امارت حاکم کېده دا د امریکا لپاره د زغملو نه دي. امریکا تر خپل حده پورې کوښښ کوي چې دې لپاره چیلنجونه جوړ کړي او مشکلاتو ته ولاړ کړي په دې خاطر باندې چې هغوی ته یو لوی ګواښ دی. بل اوس نظام صاحب موږ په خپل رپورټ کې درلودل چې لارینونه شوي دي دغه کنګل شوي شتمنۍ په تړاو باندې دوی خلک د دې چېغو چې ګواکې په افغانستان کې خلک اوړن لري یا خوراکي توکي نه لري، دې ته ورته نور مسئله لري، تا د خلکو روان وضعیت دغه پیسو سره تړاو درلودلی شي که نه؟ لکه څنګه چې وړاندې پرې بحثونه درلودلي دي دا د افغانستان پشتیبانه ده او دا به پیسې به ساتل کېږي، تا خلک چې ناخبره پاتې شي دې خلکو ته مو پیغام څه ده چې دغه پیسې مشخصا څنګه باید استفاده وشي، چیرته باید ساتل شي او د خلکو د روانې څرګندونې خبرې اترې چې د دوی خپل روان ژوند پورې تړلې دي څومره دغه پیسو سره مطابقت درلودلی شي؟ څومره پر ځای خبره ده. زما د یو ځوان په صفت باندې، زما د یو د دې هېواد د یو خواخوږي په صفت باندې رښتیا هم چې اشده ضرورت دی، نه تنها هغه څوک چې په دننه په افغانستان کې دي د دوی اواز دومره خاص نه اورېدل کېږي. تاسو باور وکړئ چې دوی شعارونه اکثره میډیا دي چې دوی راځي هغه شعار چې د دوی په ضرر دغه شعار دوی په هغه سکرین کې نه اخلي. دې نه زیات مسؤلیت هغه څوک چې په بهر کې پراته دي، هغه څوک چې د امریکا ورته ښه انسان ښکاري، هغه څوک چې د امریکا ورته ښه محفوظ ځای ښکاري چې هغه افغان دی او هغه انتخاب کړی چې زه په امریکا کې باید ژوند وکړم، خپل هماغه افغان ته اوس دا مسؤلیت دی چې تیار تله یا همالته نږدې نه ورته پروت دی. دغه ډول باندې موارد چې د افغانستان په اړه باندې داسې یو پرېکړې کوي چې ستا ورور دلته پکې زیانمن کېږي، ستا خور دلته پکې زیانمن کېږي، ستا کورنۍ ته پکې زیان رسېږي، ستا هېواد ته پکې زیان رسېږي، ستا دین او مذهب ته پکې زیان رسېږي، لومړی مسؤلیت هغه ته متوجه دی چې په خارج کې اوسېږي. هغه څوک چې هم دوی ته پناه وړې ده، افغانستان ورته مناسب ځای نه و، هغه دوی ته پناه وړې ده. اوس خو افغانستان کې مسوګ نشته چې دا کوم کسان چې د افغانان چې خارج ته تللي چې دوی مور پلار خويند ورونه ورته وزوري، دا څه خو څوک مون مثال نه لرو کنه. امریکا دا چې د دې فامیلونه ورته زوري، امریکا دا چې په دې باندې تحریمونه وځ کوي، امریکا دا چې دوی د فقر په گدی باندې کې نه ولې دي. نن مسولیت هغه ته متوجه ده چې تیار وته بهر ته تللی. یو دویم مسولیت هغه کسان چې تر دې د مخه په شل کلن جمهوریت کې سیاسيون تعداد اندازې پورته، رهبران تعداد اندازې پورته، جنرالان تعداد اندازې پورته، مدني فعالان تعداد اندازې پورته، یو هم په افغانستان کې نن نه ده پاتې. دا مسولیت واغې ته متوجه ده. خپل په کور دننه په افغانستان کې څه پکار دي؟ لله الحمد هغه مشخص او هغه ځانګړي په وطن مین خلک اوس لپاره اوس پاتې دي، هغه اسلامی جذبې نه ډک افغانان اوس پاتې دي. دوی نه مې غوښتنه دا ده چې څومره دی کولی شي دوی د لارینونه وکړي، د دې پیسو د دې مصرف چې دا کومه طریقه ورته سنجول شوې ده، د دې د کاملا مخنیوی وکړي، مظاهرې کولی شي، د دوی د پاکستان د امریکا په مقابل کې هر څومره چې دوی پاسونونه وکړي دا بیا هم کم دي. امریکا داسې هیواد نه ده چې زما اوستا پاسون په مقابل کې د خپل پرېکړې ته تغییر ورکړي. هغه په خپل اس باندې سپور دی، هغه کته کېدو والا نه ده، لیکن په کور دننه کې به تیس نه اجازه ورنه کړل شي چې دغه پیسې په افغانستان کې په دغه
شکل مصرف شي په کوم شکل باندې چې دا نړیوال موسسي زمال یادخ نه پورته کیږي شپته بیا کال کیږي چې دغه نړیوال انجوګان په افغانستان کې راشنونه توزیع کوي هم د یو افغان په ژوند کې 15% تغیر نه دروړي هم دوه مر ناکامه پروسه ته بیا غواړي زما خپل پیسې د هم دې ناکامه پروسې له تاریخ نه بیا غواړي چې دا پیسې دلته مصرف کړي په داسې شکل باندې چې دي چا جب ته مون رسیږي په داسې شکل باندې چې دي چا ور باندې یو وخت ډوډۍ مون شي د خپل فساد دي د خپل فساد ډک دي د بهرنی انجوګان چې ګوري د فساد ډک دي د افغانستان ته کاذب افکار ورکوي چې موږ په دې برخه کې پروژه لرو په دې برخه کې پروژه لرو درېمه مسله دا د حکومت ته مسولیت متوجه دی چې باید په کار د چې ملي مصالح وته په ځانګړي ډول باندې دقت وکړي حکومت په دې باندې خپيږي چې ټول نړۍ اوس د افغانستان په مقابل کې ده دا خبره بیا کوم ټول نړۍ د افغانستان په مقابل کې ده په دلته په کور دننه چې هغه کوچنی کوچنی سوری دی هغه بایز دی کیږي چې ورستر بلی غټ شي دی هغه مخه ونی سه هغه په مقابل کې چې هر ډول باندې مناسب او ارتیا ده چې هغه شریعت بیان کړی دی هغه په خوانی زمون استاد سو هغه کوم ډول باندې چې د اسلامي هغه فرهنګ دی د هغه پر رڼا کې په کار چې دغه موارد تر رسیدګي وکي د افغانستان لپاره حکومت ته شد ضرورت دی چې دغه پیسو د مصرف مخنیوي په افغانستان کې وکي لکه مدرس نه چې پیسې راځي دا پټ نه ده د دې هغه مسولین چې کوم دغه پیسې افغانستان افغانان دي او د دې مسولیت ورته ورکول کیږي چې دغه پیسې د لاشي په افغانستان ته په دغه برخه کې د مصرف شي لمړی د همغه کس افغانستان په ملي خیانت باندې تورن او نړیوال محکمې ته د ارس شي که هغه هر افغان دی که هغه هر خاين دی هغه د نظامي نړیوال محکمې ته تاسو اشاره درلودله په دې په خوم په افغانستان کې ډیر داسې مسائل رامنځته شوی دي چې هغه په نړیوال کچه بشري جنایت تر سره شوی دی په بیل بیل برخه کې دلته په افغانستان کې جنایتونه تر سره شوی دي دا نړیوال محکمه یې حق محکمه تر اوسه بلته په افغانستان کې هیڅ داسې کومه تصمیم کومه پریکړه نه دی نیولې چې رښتیا د افغانستان د حق او غوښتنې تړاو باندې د مؤثره تمام شي نړیوال بخصوصا دغه محکمه سره په افغانستان باندې دوګونه خپل سیاست چلوي خپل دوګونه پریکړه ته په افغانستان کوي یعنی صادقانه هغه نشي کولای چې ځینې تصمیم د افغانستان په ګټه ونیسي وګوري قاضي که غل شو نو په دو پوښښ دي غل کور د څوک چې ورته فیصله ته ورغله د خپل دوسیه ورته وړي د خورې دی هغه په کاسه شوی ځکه چې دا صحیح ادرس نه تله غل قاضي خواته تله نړیواله محکمه چې دا چې دا غلا محکمه ده دا په حقایق باندې د سترګو پټولو محکمه ده دا د اصلي جنایتونو ته پوخه خور کول او هغه څه چې دوی په ګټه باندې دي افرادګرایان دي هغه مخته کول دا هغه محکمه نه ده نړیواله محکمه نه ده محکمه دي ته وایي چې کله هم چې د امریکا ولسمشر فیصله وکړه د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ په اړوند باندې چې 3.5 میلیارد ډالر دي د ولسم سپتمبر قربانیان ته ورکړل شي چې 2950 کسان وو 3.5 میلیارد ډالر یعنی په 2950 کسان باندې تقسیم کړي هر یو کس ته 100 روپۍ رسیږي دا د امریکا رئیس جمهور د خپل ولس لپاره یو پریکړه وه د افغانستان چې ولسم سپتمبر نو وروسته تر 2000 کال پورې چې تر هغه پورې دوی وتل 2021 کال پورې په افغانستان کې بسومره کسان وژل شوی د افغانستان حکومت ته نه ده ضرورت د همدې محکمې ته ضرورت ده چې همدا یو ولسم د سپتمبر و چې د 22 ګرځیدل چې تلل له افغانستان ته په دې کې د سومره انسانانو وژل پریکړه خو دې کړې ده چې 3.5 میلیارد ډالر هغه 2950 کسان باندې تقسیم کړي په یو نفر باندې چې کوم امریکایي ته څومره پیسې رسیږي په هغه اندازه باندې په افغانستان کې چې کوم څوک شهید شوی دی همدغه حق دی هغه هم کیږي چې دوی ته د امریکا ورکړي که چېرته به د افغانستان له پیسو نه ورکړي خبره دلته دا ده چې د افغانانو ته د انسان په سترګ باندې نه دی کتلې شوی ولی دا دومره نړیوال قدرتونه په افغانستان کې ماته خوري په دې باندې موږ تاسو ولی سر نه خلاصو دومره نړیوال قدرتونه چې دومره تجهیزات سره په افغانستان کې ماته خوري دا په دې خاطر باندې چې هغوی اسلام ته په کم سترګ ګوري دا خدای شرمای دا هغوی ته انسانانو ته په کم سترګ ګوري انسان ورته خدای پک پیژني چې وګوره په خالی لاس باندې په لرګي باندې په سوټي باندې خو ولی ایمان دلته لري په دې خطر ته په مقابل کې ماته خوري دا نړیوال محاکم چې دي دا هغه خلک نه دي چې موږ په باندې اعتبار وکړو متاسفانه چې په آسیا لویه کچه باندې په آسیا کې داسې یو قدرت داسې یو هیواد نشو پیدا چې د دغه محاکمو لپاره د دغه ملل متحد د ادارې لپاره یو بدیل اداره پیدا کیږي د دې خپل منځونو کې اتفاق وکړي او جدا ملل متحد په واقعي باندې اداره د آسیا کې را جوړ شي آسیا کې ډیر زیات هیوادونه دي په اقتصادي لحاظ باندې خبر مختلف دي هغه هیوادونه چې کوم په دوی باندې راځي هغه دوی ته احتیاج دي لیکن دوی دین ډیره زیات لار متاسفانه خطا ده کچینو ګورې لویس اقتصادي قدرت ده لیکن په لویه کچه باندې سیاست نه دی کړی ډیره زیات مننه ژوند سي نظام سره داسې واسره تاسو هم مننه خیر سي مننه ته اقتصادي چرشنو کې خغلې چې عبدالغفار نظام یو چې په سر باس کول سند ما تر دې مرسته خبرونه ده
ستړ مشه د خبرونو دوام ته خرغلاست د شنګهای غړي ودونه په افغانستان کې د جګړې د دوام په لویان د پرمختګ او سولې مخالف دي کارپون وای د ټول شمول حکومت در منځ کېدو لغښتنې موخه وخت د هغو پخوانی تیرو پرترته چې افغانستان له تجزیه سره مخ کړی او جګړې دوامدار ساتلې به سیمه د خپل ثبات لپاره افغانستان اندېښنه لري خو افغانستان د وی پلوه سیاست پر مټ د افغانستان ملي ګټې ورته نه دي تعریف کړي اسلامي امارت بیا له وړاندې ویلي و چې اوسنی حکومت یې افغان شموله دی او د ټولو قومونو او سیمو استازي یې پکې شته دي په افغانستان کې د افغان شموله یا ټولګډونو حکومت رامنځته کول د شانګهای ناستې تازه غوښتنه ده چې غړي هیوادونه د سیمې ثبات د افغانستان ثبات پورې تړلی ګڼي خو تحلیل دا ده چې د شانګهای ناستې ګډونوال نه غواړي چې افغانستان دې له جګړو پاک او پرمختللی هیواد وي دوی هڅه کوي چې پخوانۍ هغه څیرې چې په افغانستان کې د جګړې لامل وي یو ځل بیا د ټول شموله حکومت په نامه واک ته ورسوي او په افغانستان کې جګړه دوام پیدا کړي د شانګهای د هیوادونو د ناستې په وروستۍ اعلامیه کې په افغانستان کې د ټول شموله قدرت کوم نغاره او ساز چې دوی بیا په تکرار سره وغږاوه د دوی هدف هماغه د جمهوریت تښتېدلي فراري مرکزګریزه فاسد کړی دي چې په افغانستان یې د تجزیه او بې ثباتۍ لور ته کش کړی د دوی هدف دا ده چې په افغانستان کې باید جنگ ادامه پیدا کړي دوی د هغه کړیو نه دفاع کوي چې په افغانستان کې جنگ ګرم ساتلی و دوی په افغانستان کې د پیشرفت او ترقۍ حامیان نه دي ځینې بیا په دې باور دي چې د شانګهای غړو هیوادونو دغه اندېښنه چې د سیمې ثبات افغانستان پورې تړلی دی پر ځای ده خو د افغانستان نوی حکومت په دې نه دی توانېدلی چې د یو ناپیلي سیاست پر بنسټ باندې په سیمه کې د افغانستان ملي ګټې تعریف کړي دوی وایي افغانستان ته پکار ده چې په دغه برخه کې کوټلي ګامونه واخلي د افغانستان اسلامي امارت پر ټول د یو کال و نه شو توانېدلی چې پر داسې یو متوازن او بېطرف سیاست باندې منتج شي چې د هغه په نتیجه کې افغانستان د قطبونو په منځ کې د افغانستان ملي منافع تعریف کړي خو اسلامي امارت بیا وایي جمهوریت چې ټولې نړۍ او سیمې منلی و د هغه حکومت ټول مامورین اوس هم پر خپلو دندو دي او په کابینه کې د هر قوم او سیمې استازی او وزیر لري د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي د افغانستان اوسنی حکومت چې له ټولو اقوامو تشکیل دی افغان شموله دی او باید نړۍ او سیمه یې هم د یو ټولګډونه حکومت په توګه ومني د اشرف غنی د حکومت خو یوازې اشرف غنی او امرالله صالح له هېواده وتښتېدل نور خو ټول حکومت موږ ته راپاتې سو 1500 مامورینو ته موږ معاش ورکوو نو موږ سره کار کوي که هغه حکومت افغان شموله و د ما ولویل نه د افغان شموله ته خپله وایې چې موږ نه غواړو چې تېر چارواکي دې په قدرت کې راشي نو آیا که پرون د پنجشیر وزیر و نن هم زه د پنجشیر وزیر لرم بیا ویل نه راسره منې پرون بدخشانی وزیر و نن هم په کابینه کې بدخشانی وزیر شته پرون د فاریاب وزیر و نن هم شته د کندهار وزیر شته د ننګرهار شته د کابل شته د لوګر شته د پکتیا شته بیا ولې زما حکومت افغان شموله نه ده هغه حکومت افغان شموله آیا په بون کې چې د لسو کسانو حکومت جوړ شو هغه افغان شموله څارونکي بیا وایي په هغو برخو کې چې د شانګهای غړو هیوادونو یې د افغانستان حکومت نه غوښتنه کړې تر ډېره ځایه پرمختګونه شوي دي خو د شانګهای په راتلونکي ناسته کې دې باید اسلامي امارت استازو ته هم بلنه ورکړل شي چې ځینې ستونزې د یو ګډ میکانیزم له لارې په ګډه حل کړي ما ته ښکاري په دې برخه کې هم ځینې پرمختګونه شوي که چېرته د شانګهای په راتلونکي ناسته کې طالب استازو ته بلنه ورکړل شي او په دې برخه کې یو ګډ میکانیزم رامنځته شي بهتره به وي تر څو سیمه او افغانستان په ګډه باندې وکولی شي ځینې مسایلو ته حل لارې پیدا کړي شانګهای ناسته چې د ازبکستان په قربتوب د تیرې پنجشنبې په ورځ پیل شوې وه دوه ورځې یې دوام وکړ او د جمعې په ورځ پای ته ورسېده په دغه ناسته کې چین روسیې هند پاکستان او ایران په شمول د سیمې ګڼ شمېر نورو هیوادونو هم ونډه درلوده خرغلاس تیره ورځ د ډلې زمینی شورا انتولي سیدروف مشر رسنیو ته ویلي دي چې د افغانستان شمال ته 400 د جنگلي د ترهګریزو بریدونو لپاره استول شوی دي دا چې دغه افراد د چالو لوري څوک دي چې حمایت کوي ولې د جګړو لپاره لمنوي پر همدې موضوع سره د سکابلري د پوزي چا شنونکې ښاغلی توریالی زازای دی سلامونه زازای صبح وخت بخیر
علیکم سلام استاد، دې وخت خیر. مننه جوړ دی سي زازې سباس له دې پهلو چې تیر ورځ خبر نشر سو او د خبر شوی و چې د افغانستان شمال ته سلور سبب د جنگلي لیک ډول شو دي. څومره دغه مسله حقیقت درلودلی شي؟ سلامونه نیکیلی تاسو ته استاد قدرمن او همکاران ته خپل زو دل ولست وړاندې کوم. تاسو ته خو معلومه ده د څو لسیزو جګړې په دې هیواد کې د دروغ ولست هم هویل شول، د هیواد د سیاسي لحاظ هم نړیوال لخوانه هم دي د نن پاغه نظامونه چې په افغانستان کې تنن ورځې پورې رامنځته شوي دي دروغ تر سره شول. دا چې اوس دلته لویه ستونزه دا ده چې د امریکا او د روسیې ترمنځ دغه لویه ستونزه رامنځته شوې ده. دوی یو سلسله اوازې خپرې کوي چې دوی وغواړي طالبان د حکومت ته منځوي کړي او په نړیواله سطح دا حکومت داسې ښکاره کړي چې دغه دوی د داعش او د دغه القاعده او د دغو تروریستي ډلو ټپلو سره ډېرې نږدې اړیکې لري. اوس مثلا د همدغې شانهای غونډې په مقابل کې د امریکا وزارت خارجې په صراحت سره اعلان وکړو چې ویل چې موږ په صراحت سره ویلي دي چې موږ د طالبانو حکومت په رسمیت نه پېژنو، اما هغه مثبت ګامونه چې دوی اخیستي دي چې موږ غواړو چې دوی د یو قوي حکومتداري خواته سوق کړو. اوس دلته غواړي دا د شمال ډلوالي چې دوی به د هېواد دننه او د هېواد نه بهر فعالیتونه شروع کړي دي، دا د روسیې، چین او د ازبکستان او تاجکستان او ترکمنستان دغو هېوادو لخوا نه حمایه کېږي. د همدې لپاره دوی غواړي چې په خپله دا د احمد شاه مسعود زوی د دغه ډلې ټپلې په فرانسې کې واضح صراحت اعلان وکړو چې موږ داعش خراسان یو، دا موږ ټوله دوی سره یو ځای اړیکې لرو. نو په دې حقله باید طالبان دا هڅې وکړي چې نړیوالو ته ثابته کړي چې په افغانستان کې د داعش یا نورو تروریستي ډلې ټپلې شتون نه لري. د همدې لپاره دوی غواړي چې د طالبان پر وړاندې دغسې بدې اوازې او درواغ ترسره کړي. له بلې خوا نه پخپله طالبان هم ملامت دي، هیڅوک په دوی نه ملامت نه دي. دوی پخپله ونه کولی شول د هغې ورځې نه چې دا دیارلس میاشتې کېږي د افغانستان واک یې د امریکایانو په وسیله ترلاسه کړو. دوی باید د ولس په ځان باندې راټول کړی وای، د نړیوالو غوښتنې باید منلې وای چې نن ورځ به د دغو ستونزو سره هم نه وای مخامخ شوي او هغه د هیواد مسلکي نظامي هغه کارپوه افراد او شخصیتونه باید ځان سره ساتلي وای. نن به دغه ستونزې طالبان ته نه وړاندې کړلې. د دغه د حل لاره دا ده چې طالبان باید هڅه وکړي چې د نړیوالو غوښتنې ومني تر څو وکولی شي نړیوال د دوی واکمني په رسمیت وپیژني او د دغو ستونزو څخه هم ولس، هم هیواد، هم طالبان خلاص شي. که په همدې شکل سره د نن ورځې پرې دوام ورکړی، دوام ورکړي، دا به دوی ته ډېر لوی خنډ هم وي، ولس ته به هم ډېر لوی خنډ وي او هیواد ته به هم ډېر لوی خنډ وي. د بل پلوه په خپله دغه د داعش ډله اصلا د خپله په پاکستان کې روزل کیږي او د امریکا وزارت خارجه په صراحت سره ویل چې پاکستان ته ویل چې تاسو باید د ترهګرۍ ډلې په پاکستان کې وځپئ. اما برعکس د پاکستان صدر اعظم شهباز شریف په دې شانهای غونډه کې ویل چې په افغانستان حکومت د ساتلو لپاره باید تروریستي ډلې په افغانستان کې وځپل شي. اوس پنجاب ته څه کاری، پاکستان ته څه کاری، ته زموږ د هیواد او د ولس په حق له زموږ د هیواد په استازیتوب هغه جرګې کې هغه غونډه کې خبرې کوي. دا خپله د دغه طالبانو ضعیفواله ده چې دوی دغه زمینه مساعده کړله چې هر کس ناکس راشي زموږ د ولس او زموږ د هیواد په حق له پرېکړې ترسره کړي. دوس په خپله طالبان کولی شي، بله لاره نشته ده. ما کوم دومره وایم طالبانو ته وړاندیز ورته کوم که په همدې شکل سره دوام وکړي د افغانستان د نړۍ یو کلی ده او نړیوال نه غواړي چې په دې منطقه کې دغسې ستونزې رامنځته شي. کومه ستونزه دوی ته به راجوړه شي چې بیا به رامنې څوک هم نه شي ټولول. ساز صاحب په کور دننه د اسلامي امارات د مشرانو مسؤلیتونو باندې به هم غږیږي چې د دغسې جګړو په قبال کې د دوی مسؤلیتونه څه کېدلی شي. اوس بحث دا دی چې ولې په شمالي ولایتونو کې په شمال کې د جګړو لپاره درګرده کاروان دلته
جلب جذب کیږي که د داعش جنګیالیو د بریدونو مسله راپورته کیږي. په شمال کې ولې اهداف ترسره کیدونکي دي او هلته دوی کولی شي په ډېرې اسانۍ سره خپل اهداف ته ورسیږي؟ تاسې په خپله لیدلی چې دا د یهود الاصل فرانسوی برنامه ده چې په خپل لیدلی چې دا د یهود الاصل فرانسوی برنامه ده همدغه پنجشیر ته لاړو لته اومنیم میلیون ډالره دي امر شاه مسعود زوی ته ورتل. دغه سړی چې هر هیواد ته تللی دی هغه هیواد یې تجزیه کړی ده، لکه یوګوسلاویا مثلا دغه وخت کې چې مارشال تیتو رئیس د جمهور د یوګوسلاویا په شرقي اروپا کې یو داسې یو قوي هیواد و چې د هیچا توان و زور هم نه ورته رسېدلو، مګم همدغه برنارد هنری دغه هیواد په اوو برخو وویشلو. دا فرانسوی او د یهودای ده او خپله دا مسعود زوی او دا د مسعود کورنۍ ټوله د فرانسې او د یهودو د استخباراتو غړي دي. د همدې دپاره دوی هڅې کوي، دا لویه هڅه چې دوی روانه کړې دې دپاره چې افغانستان په دوه برخو وویشي او دا لوی تاریخي بشري جنایت ده. مګم طالبان باید په هغو مسایلو باندې چې دوی ځانونه پخ کړي دي د دغو نه باید ډډه وکړي. دوی باید د وطن ملي ځواکې ملي ځواکمنۍ ته ملي یووالي ته باید کار وکړي، د دې دپاره چې هیواد اوس د لوی خطر سره مواجه ده. روسیې او امریکا او چین ترمنځ ډېرې نړیوالې سیاسي ستونزې شتون لري او د همدې دپاره دوی غواړي چې دغه سیمه افغانستان چې دوی دوه تقسیمه کړي چې د خپل د راتلونکي دپاره یو دیوار جوړ کړي چې دویونه کولی شي د افغانستان له طریقه په روسیې یا په د دوی په ګاونډیو هیوادو باندې برید وکړي. ولې خپله دغه همدغه اسیایي هیوادونه تر سي ګوري دا ټول په اسیایي هیوادو کې ټول په روسي ژبه خبرې کوي. دا اوس هم دوی نن په کور کې استقلالیت لري، اما د کور نه د بهر دوی د روسیې د پرېکړې نه څخه بغیر دوی هیڅ کار هم نشي کولی. دا خپله دغه کشورکشایي چې په دري ژبه کې ورته وایي، هر څوک غواړي چې خپل قدرت او حاکمیت په سیمه او منطقه کې کلک کړي. بل ساز سپ تاسو وړاندې په فرانسې ته اشاره درلوده چې ګواکې فرانسې ته چې تمدغه طرحګریزي بریدونی دمدغه ډلو ټاپولو د حمایت په برخه کې لازم لودل شي. یوازې فرانسې ده کنه نور هیوادونه هم شته چې په افغانستان کې د نیابتي جګړو لپاره درګرد په کار باندې اخته شوي دي او ډلې روزي تر څنګه مالی حمایت کوي. هغه په بیلابیل ولایتونو کې خو اهداف یو ده او د جګړو لپاره کسان تیاروي. لومړی خو باید د طالبانو واکمنۍ په هر شکل سره چې کېږي د پاکستان، ایران سره، د شمالي هیوادو سره خپلې سرحدونه باید کلک دغه درې هیوادونه د شمالي او ایران او پاکستان دغه هغه درې هیوادونه دي چې په هیڅ شکل سره نه غواړي چې په افغانستان کې یو ځواکمن حکومت او نظام رامنځته شي. د احمد شاه مسعود زوی او د شمال د لوړو ملاتړ هغه هیوادونه کوي چې د روسیې ملاتړ کوونکي وي، مګر اوس په خپله امریکایانو او ناتو د دغه شمال ډلې نه حمایت نه کوي. د دې دپاره چې که دوی نه حمایت کولی د طالبانو لپاره باید د پخواني جمهوریت حکومت درې سوه زره کسیزه اردو امنیتي قواوې به یې له منځه نه وړلې او دوی به یې واک ته نه راوستل. همدې دپاره که امریکا په ظاهر کې د طالبانو پر وړاندې غبرګون ښکاره کوي، اما په باطن کې قصدن او عمدن طالبان دوی په افغانستان کې حاکم کړل د روسیې، چین او ایران پر وړاندې. مهرباني زازیست، مهرباني. حاکم کړل د ایران او د روسیې پر مقابل کې. اوس نو طالبانو ته لازمه ده او زمینه هم ورته مساعده ده، همدا اوس هم ساري وخت ده چې دوی هغه ولسي خلک، هغه ولسي هیوادوال چې واقعا هیواد ته وطن ته ژمن دي، هغه باید دوی میلمانه کړي، بیرته هیواد ته راوغواړي، نه هغه پخواني جنګي بشري جنګي جنایتکاران. نو د دې دپاره دوی په خپله هم باید هڅه وکړي چې د دوی په منځ کې هغه څوک چې د پاکستان د آی ایس آی استخباراتي ډلو ټپل وګړي دي، هغه هم باید دوی د خپل حکومت نه ایسته کړي. ولې د دوی کړنې ته نن ورځې پورې نه ولسته نن نړیوال ته د منلو وړ نه دي. نو د دې دپاره دوی باید هڅه وکړي د دې بیچاره ولس او د دغه ځپلي هیواد لپاره چې یوه قرباني ورکړي. دغه د شمال سرحدونه باید د شمالي هیوادو د تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او قزاقستان سره باید وتړي. دا به لویه غمیزه د هیواد ته رامنځته کړي. د همدې دپاره اوس
شمالی هیوادونو روسیه په دې هڅه کې دي چې په څه شکل سره کول شي همدغه د احمدشاه مسعود زوی او دغه شمالي ډلواړه دوی په شمال کې تقویت کړي. دا به نو بیا لوی خنډ وي، بیا به جګړې، بیا به ولس وژل کېږي. مخکې له دې نه چې دغه اوازې د درواغو وي یا د رښتیا وي خپرې کېږي، دوی فقط ځان باید وساتي. هغه ساتنه دا ده چې دوی باید شمالي سرحدونه وتړي او د پاکستان سره هم خپل سرحد وتړي. هر کله چې د دغو درې هیوادو سره دوی خپل سرحدونه وتړل، دوی بیا د کور دننه کولی شي چې د ولس او د هیواد دپاره کار وکړي. پرته له هغه به دوی په دغه کړنو چې زما تکرار ویلي تر نن ورځې پورې ترسره کړي دي، دوی به د ډېر بد موقف سره د نړۍ په جغرافیا کې مخامخ کړي. خو یو بله مسله چې دلته کور دننه زده صاحب پرې په کراتو بحث شوی دی، هغه دا ده چې وایي د داعش ډلې د حضور په تړاو باندې باید افغانان اندېښمن ونه اوسېږي. اسلامي امارات ویلي چې دغه ډلې کلان له منځه وړې ده. بیرته بیا د حضور بحث د جنګېدو بحث په څه معنا کېدلی شي چې یو طرف ته د دوی شتون نه ردېدلی شي، بل طرف ته بیا حضور باندې بحث او جګړې روانې دي چې په شمېر ولایتونو کې دوی جګړو ته لېږول شوي دي. دا خو همدم قصدن د غربي هیوادونو یا د امریکا لخوا نه دا کار کېږي، ولې چې د افغانستان هوایي حریم هم د طالبانو په واکمنۍ کې نه ده، نه ځمکني سرحدونه. نو ځکه امریکا دلته په ډېره ازاده توګه د افغانستان په هوایي فضا کې څار کوي او د بې پیلوټ الوتکو په ذریعه باندې، او د دې دپاره چې په خپله لوی درستیز د امریکا په صراحت سره په یو څو میاشتې مخکې وویل چې ټکنالوژي دونه پرمختللې ده چې موږ هر څوک وغواړو په هر ځای کې لیدای شو او هر ځای کې چې وي هلته یې په نښه کولی شو، لکه چې د الزواهری په د شیرپور کې ووژلو. نو د همدې دپاره امکان لري یو تعداد د طالبانو په مشرتابه کې یو تعداد غړي دي چې اوس د امریکا او د نړیوالو ملل متحد په تور لیست کې دي. زه متيقن یم چې دوی غواړي هغه لیبه چې د الزواهری سره ترسره کړل په دغو خلکو باندې به یې ترسره کوي په مرور د زمان سره. دوی هیڅکله نه غواړي چې هغه افراد اشخاص چې په تور لیست کې دي هغه په دې نړۍ کې شتون ولري. اوس مثلا همدغه بن لادن چې ووژلو دغه مړی واخیستلو په بهر کې واچولو، ول د دې دپاره چې په افغانستان کې یو افراطي اسلام راغلی دی چې دا اصلا نړیوالو ته هیچا ته د منلو وړ نه ده. په سعودي عربستان کې هم په دې شکل سره نه وو. د دې دپاره واچولو چې دلته خرافات ډېر زیات دي، اصلا هغه د قرآن او د پیغمبر او د خدای په هغه اصول اساسو باندې اسلام دلته نه تطبیق کېږي. نو هغه مړی واچولو بهر ته چې سبا زیارت ته نه جوړ نه شي چې بیا به همدغه مسلمانان ځي هلته به زیارت ته ځي. اوس تاسې وګورئ د څو ډېرو نړۍ هیوادونو ځوانان راځي په همدغه اروپایي هیوادو کې د اسلام په درس ورته ورکول کېږي. دوی په اسلام باندې ډېر سخت واري دي، دوی قرآن ډېر سخت مطالعه کړی ده او هغو ته مایستري دکترا او پیژندن پاڼې ورکول کېږي. دوی د اسلام واقعي اسلام ورته معرفي کوي. اما دغه شکل سره چې دوی اسلام په افغانستان کې راوستي ده په عربي هیوادو کې نشته. ما پرون یوه خبره واورېدله چې مونږ اسلام نړیوال ته خپور کړو، اما اوس د طالبانو حکومت په دې اندازه افراطي شوی دی چې غواړي د مکه هم د ځان سره یوسي افغانستان ته. دا خو نه شي کېدلی. دلته خلکو سوخیات دي، یویشتمه پیړۍ ده. د دوی کړنې د اسلام له لحاظه دا هېڅ د منلو وړ نه دي. دوی لویه ستونزه چې ځان ته رامخته کړله او د دوی د بدنامولو او د دوی د تجدید ثبت په هیواد کې په نړۍ کې شو، هغه د میرمنو د حقوقو او بله خوا د نجونو د مکتبونو د دروازې بندول وو. دا خو هېڅ دنه یو په المانۍ کې ما پرون هم وویل چې دې ته کوم شوی، دا یو رقم ته مسخره حکومت ده چې په نړۍ کې رامنځته شوې ده. دا د هېچا دپاره د منلو وړ نه ده. که دوی په همدې شکل سره دام ور د ادامه ورکړي، مطمئن اوسي چې د دوی دوام به ډېر زیات نه وي. بله، اوس زه صاحب دلته په افغانستان کې دغه حالت جګړې زده که نه قصدن دلته په افغانستان کې د غلط جګړې زخکاره کوي د جګړو په تړاو باندې کراو ګرځي کو دغه وځي چې په نړۍ کې خکاره کوي چې واکه دی ولایت کې جنگ دغه ولایت کې جنگ د حالت جګړې شوایده رښتام جګړې سکن په لوی لاس باندې د سی حالت خکاره کیږي. دا ټول قصدن هم دن کېږي د څول سیز رئیس چې موږ په هواد کې د نظامونو رامنځته شول. دا ټول د نور پردی ورغلګرو هوادو پلاس روزل شوی نظامونه چې په هواد کې رامنځته شول، د دوی دی سیاسی او اقتصادي ګټو د نړۍ په سطح باندې هغه د دې لپاره خزدن د جګړه د هیواد کې دوام ورکول کیږي
چې دوی خپل سیاسي ګټې ترلاسه کړي. کنه تاسو باور وکړئ د افغانستان سول او امنیت نړیوالو هیوادو ته په څلوري ساتو کې دوی کولی شي چې دا هیواد د ټولو ستونزو غمیز څخه وژغوري، ولې خلک نور په تنګ شوي دي. ولس ډیر ځورېدلی ده، د نړۍ په هیڅ هیواد کې په یوویشتمه پیړۍ کې دومره یو ولس نه و ځورېدلی لکه چې په افغانستان کې وځورېدلو. اوس همدغه د شانهای غونډه تاسې وګورئ، په هغه کې چا اشتراک کړی ده؟ ولې چین ونه غوښتل چې د طالبانو استازي د یو کتونکي په صفت هلته غوته اجازه ورکړي؟ یوازینی کس دی چې اجازه ورکړه هغه وخت کې چې کرزی رئیس د جمهور و، د کتونکي پیسې اجازه ورکړل چې هلته د نظارت وکړي. اوس د دغه شانهای جلسه کې ترکیه، خپله چین، روسیه، دوی د په سوریه کې جګړې کې تاسو ته معلوم و دا د عراق رئیس جمهور ولې له منځه لاړو، د لیبیا رئیس جمهور ولې له منځه لاړو، هغه نیوکې چې په دوی باندې کېدلې هغه هلته شتون نه درلودلو. همدغه د داعش ډله په سوریه کې څومره جګړه وکړل، څومره خلک یې له منځه یووړل. اوس دلته ترکیه او چین او دا نور هیوادونه روسیا د شانهای په مسله کې د نړیوالو پر وړاندې لاس یو ده. دوی نه غواړي چې د نړیوالو ته اوس مثلا ډېر نور هیوادونه عربي هیوادونه هم وړاندیز ورته کړی دی چې په دغه شانهای هغه کې ګیمز کې دوی ځان شریکي. نو د همدې دپاره په دې هیواد کې دا جګړه د قصدن هم دن کېږي. دا د طالبانو واک کې هم ده، صلاحیت کې هم ده چې دوی وکولی شي چې دغه هیواد د دغو بدبختۍ ناورینو څخه وژغوري. دوی کولی شي چې ولس ته مراجعه وکړي، د ولس مشروعیت ترلاسه کړي، درحال کې دوی د ولس پر وړاندې د هیواد پر وړاندې ډېرې بدې ناورینې ترسره کړلې. دوی نه نظامي افرادي، نه د پولیسو افرادي منظم په یو منظمو هغه نظامي جامو باندې نه دي دوی کولی شوي چې په هغو باندې دوی هغه کې په بازارو ښارو کې ودروي. ټول ولاړ دي په دغه چک پوستو کې. معلومیږي نه چې د دوی رئیس څوک ده، مدیر څوک ده، او د دوی افسر څوک ده، بلوک مشر څوک ده، ټولای مشر څوک ده، کنډک مشر څوک ده. په دې شکل سره حکومتداري نه کېږي. دغه د دوی دغه حکومتداري په روسیه کې ځای صاحب د یو ډاډمن امنیت لپاره د اسلامي امارات مسؤلیت څه کېدلی شي؟ هغه نسبي باور چې پر امنیت باندې راغلی و، فکر نه کوي تر یو بریده پورې تر پوښتنې لاندې تللی شي که ممکن وضعیت په همدې شکل باندې دوام وکړي؟ کله چې نړۍ کې حکومت رامنځته کېږي، حکومتونه ټول د ولسونو اجیران دي. هغه څه چې ولس غواړي باید حکومت یې ترسره کړي. حکومت مفهوم په څه معنا ده؟ د څه دپاره په نړۍ کې د حکومتونه شتون لري؟ څومره د څه دپاره قضایه او مقننه او اجرایه قواوې شتون لري؟ د څه دپاره یو رئیس جمهور یا صدراعظم یا پاچا شتون لري؟ د دې دپاره چې هغه د واک کنټرول په لاس کې ونیسي. دلته خو د دوی حکومت دا لوبې نه دي ترسره کړي. دوی خو په خپله اوس د نړیوال ته معلومه ده، خپله ولس ته معلوم ده. دوی د ولس په مقابل کې په ښکاره توګه دښمني کوي. همدغه بشري حقوق، نجونو مکتبونو بندول، دا ټول عوامل څه شی دي؟ د دوی دپاره د افغانستان پیسې په نړیوال بانک کې کنګل شوي دي. یو خو هغه بشري مرستې دي چې نړیوالې دي، هر هیواد کې چې هر نوع سیاسي ګوند وي یا سیاسي ستونزې وي هغو ته په نظر نه ګوري. هغه بشري خپلې بشري مرستې کوي تر څو به موږ د سوالګرۍ لاس نړیوال ته اوږد کړی وي. دا خو حکومتداري نه کېږي. دیارلس میاشتې وشولې، دوی تر اوسه پرې مطمئن نړیوال ته ښکاره نه کړل چې موږ یو حکومت یو چې د ولس موږ پلویتوب یا ملاتړ کوي یا نړیوال زموږ ملاتړ کوي. دوی باید د دغې ستونزې څخه ځان وژغوري. که د نړیوالو له خوا نه په دوی باندې دا قصدن او همدن عمل نه کېږي، که دننه د هیواد په منځ کې کېږي، یا د دوی په خپلو منځ کې د آی ایس آی یا د نورو استخباراتي کړیو استازي دي چې ځانونه دوی سره معرفي کړي دي چې ملا یم، مولوی یم، طالب یم او د دین متخصص یم او دا لوبې کوي. دوی باید یوازینی کار چې وکړي د پاکستان د آی ایس آی د جاسوسي استخباراتي کړۍ څخه د خپل هیواد باید پاک کړي، تر څو چې د پاکستان سره دوی خپلې اړیکې د ډیپلوماسۍ له امله کلکې نه کړي. په دې شکل سره چې دروازه یې خلاصه وي، هر څوک چې تګ او راتګ ورته کوي، دا خو نه کوي. اوس همدغه 400 کسه د داعش غړي چې دوی وایي چې شمال د افغانستان ته، جوزجان ته، وزګان ته، تخار ته، دغو منطقو ته رګول شوي دي، د کومې لارې نه راغلل؟ د اسمانه په تیارو کې راوستل شول یا د اسمانه راولل دل دې هیواد ته؟ پاتمان کراغلی هم نه وي،
دوی نفر دوی په منځ کې نفر اړیکې شته دي شتون لري چې دوی دغه هوا ته راولې دي شاو د افغانستان شمال کې ویشلې دي او دغه د داعش دغه د طالبانو پر ضد او د طالبانو لپاره کار نه کوي دا فقط صرف د شمالي ترهګرو د ټپلو لپاره کار کوي چې وکولی شي شمال کې دوی ځان په ځای کې د طالبان سره دا به ډیره یو غمیزه جګړه وي دوی یوازنۍ لار بله لار نه لري مقرره زه دا خبره کوم چې دوی باید د شمالي ګاونډیو سره ایران سره پاکستان سره خپل دغه سرحدونه کلک کړي سرحدي قواوې ته ځای په ځای کړي تر څو ونه کولی شي دغه ټپلې د هېواد ته راننه وسي ډېره زیاته مننه ژوندی سي زازای صاحب ښه وخت لري مننه مننه د پوزي چارچانو کې ښاغلی تورې لی زازای وایي چې موږ سره بحث وکړه ګرځو د خبرونو دوام ته پاکستان افغانستان کې د ترهګرو د ځپلو غوښتنه کړې د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف د شانګهای همکارۍ سازمان ناسا کې ټینګار کړی چې افغانستان کې د حاکم نظام د ترهګرو پر ضد جدي ګامونه واخلي تحلیل کوونکي وایي د ترهګرو اصلي مرکز نړۍ ته معلومه ده خو شهباز شریف په دې کار سره ځان او پاکستان له دې مسؤلیت خلاصوي او پړی پر افغانستان اچوي پاکستان چې تل یې له افغانستان سره دوه مخه سیاست مخته وړی یو ځل بیا ویلي چې د نړۍ ترهګر افغانستان کې دي د دغه هېواد لومړي وزیر د شانګهای همکارۍ سازمان ناسته کې پر اسلامي امارات غږ کړی چې د ترهګرو ځپلو لپاره جدي ګامونه واخلي او اجازه ورنه کړي چې د سیمې هېوادونه وګواښي اسلام آباد دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې له کلونو راهیسې دغه هېواد د ترهګرو پر روزنه تورن دی او تازه ترې واشنګټن غوښتي چې د کور دننه د ترهګرو پر وړاندې جدي ګامونه واخلي نظر دا دی چې نړۍ ته د پاکستان دوه مخي ښکاره شوې او اوس له دغه ستر تاریخي مسؤلیت څخه د خلاصون لپاره پر افغانستان تور پورې کوي د دې لپاره چې نړیوالو هیوادو په دې سیمه کې سیاسي اهداف درلودل او د پاکستان نه څخه ملاتړ کولو اما په دې ښه پوهېدل چې پاکستان کې توریستي ډلې روزل کیږي اما تر هغو چې دوی خپلو سیاسي اهدافو ته نسبتا ورسېدل اوس یې د امریکایانو دا غږ وکړلو چې باید په پاکستان کې توریستي ترهګرې ډلې ټپلې وځپل شي نو دم دې لپاره شهباز شریف غواړي د دغه لوی تاریخي مسؤلیت څخه ځان او پاکستان وژغوري دا چې د کلونو راهیسې پاکستان د نړۍ په خړ لیست کې شامل دی او تور لیست د تلو د مخنیوي په خاطر یې دغه هڅې پیل کړي دي پاکستان لکه څومره چې معلومیږي یو ډیر څو کاله کېږي چې دوی په خړ لیست کې پرته دي یو علت دا دی چې دوی په دوی باندې دا تور دی چې دوی دي پیسو د ترهګرو د پاللو او د ترهګرو دپاره د بودیجې د تمویل مسله وه نو افغانستان خو اوس اوسني فعلي حالت کې موږ او تاسو یې ګورو چې موږ خپل قلمرو د ساتلو دپاره هم وړتیا نه لرو نه دفاعي قواوې لرو هسې چې کومې اړتیا ده حتی رادار نه لرو چې موږ وګورو چې موږ د په قلمرو کې څه تیریږي نو دوی دپاره خو دا ډېره اسانه ده چې هغوی ترهګر په موږ تاوان کړي پاکستان چې تل یې د افغانستان له زوب سوی سواره کړې دا یې لومړی ځل نه دی چې پر کابل د ترهګرو د پټنځای تور پورې کوي له هغه وخته چې پاکستان جوړ شوی نور بهرني هیوادونه د افغانستان پر ضد د خپلو موخو د ترلاسه کولو لپاره کاروي او د هغه چې پاکستان د ځمکې پر مخ وي افغانستان به ښه ورځ ونه ویني د اتریش ویارا کې د اسلامي امارات د سیاسي او پوځي مخالفینو غونډې په درېیمه ورځ هم دوام درلود تحلیل دا ده چې د غونډې له ګډونوالو ځینې د خبرو د حل غوښتونکي دي خو د افغانستان په ځینو سیمو کې جنګ پیل کړی چې د سوله ییز افغانستان لپاره یې نیت تر سوال لاندې راوستی سرپرست حکومت تر دې مخکې له ټولو اړخونو سره د خبرو له لارې د ستونزې د حل ویلي خو د ویانا ناسې په اړه یې لا غبرګون نه دی ښودلی پخوانی افغان چارواکي او سیاسیون چې شمېر یې دېرش تنو ته رسېږي د طالبانو بیا ځلې واک ته رسېدو سره سملاسي ځینې پاکستان او نورو هیوادونو ته وتښتېدل له تېرو دوو ورځو را په دې خوا یې د اتریش په ویانا کې غونډه جوړه کړې او وایي چې د افغانستان کشالۍ د سیاسي حل په لټه کې دي تحلیل دا دی چې راټول شوي دغه کسان چې په تېرو څو لسیزو کې د موقف درلودونکي وو د افغانستان لپاره یې بنیادي کارونه ونه کړل نو اوس هم ترې تمه لرل نه دي په کار دا ټول هغه ازمویل شوي څیرې دي تپل شوي څیرې وي چې دلته په افغانستان کې شل کاله د ملت له شیرې څخه دوی تغذیه شوي وپړسېدل او د موټرونو زری موټرونو کورونو چوکیو څښتنان سول اوس هم په دې فکر کې دي چې وکولی شي بیا دغو قصرونو ته ورسیږي بیا چوکیو ته ورسیږي
راپورونه دي چې غونډې ګډونوال چې پر افغانستان د اسلامي امارت بیا ځلې واکمنۍ سره له افغانستانه وتښتېدل د طالبانو پر ضد د یوې سیاسي جبهې جوړولو غوښتنه کړې، خو په کور دننه باور دا دی هغوی چې په تیرو څو کلونو کې له واک سره بیا هم د ستونزې حل د خبرو له لارې ونه غوښت. نو اوس یې دا غوښتنه چې د خبرو له لارې غواړي د افغانستان کشالې ته حل پیدا کړي. ځان او افغانان تیر ایستل دي. دوی په تېر رژیم کې د خپلو شخصي منافعو لپاره هلې ځلې وکړې، د ولس لپاره خدمت نه کړی. زموږ ولس د دوی سیرې په ډېره ښه توګه سره پېژني. دوی کولی شي په افغانستان دننه کې ناستې ولري، د افغانستان د خلکو لپاره که څه لري او د اسلامي امارت باندې نیوکې یا وړاندیزونه لري په بربنډه توګه دی په افغانستان دننه کې پرمخ بوزي. ډیر کله د خبرو له لارې افغانستان کې د ستونزې په حل ټینګار شوی، خو پنجشیر او اندرابونو کې تازه جګړو اندېښنې پیدا کړې چې د خبرو سیاسي حل غوښتنو سره سره بیا هم وسلوالې جګړې د افغانستان په ګټه نه دي او دا غوښتنې باید عملاً په اثبات ورسیږي. طرف های افغان باید بیان خواست های خود را به شکل مسالمت آمیز مطرح بکنن و حالت نظامی جزئی که نسل افغان و چی او تاجک باشه، چی پشتون باشه، چی از هر نسل که باشه، به معنی منهدم ساختن یا از بین بردن اون نسل ها هست و این جنگ را دیگه هم ما شدت می بخشیم که در او صورت بعض استخبارات منطقه، بعض شبکه هایی که اونا اهداف پنهان خود دارن ممکن از این نسل سربازگیری بکنه و به خیر افغانستان فکر نمی کنم که چنین مسئله باشه. ویانا کې د ناستې له ځای د باندې تیر ورځ د غونډې په ملاتړ او مخالفت کې مظاهرې هم وشوې. مظاهره چانو د افغانستان د اوسنۍ ستونزو او بدبختۍ او اصلي عاملین د دغې غونډې ګډونوال یاد کړل چې ډېر ځلې ملي ګټو پر ځای خپل ګټې پاللې. اسلامي امارت د ویانا ناستې په اړه څه نه دي ویلي، خو په کراتو کراتو اسلامي امارت چارواکو ټولو اړخونو سره د خبرو ویلي او د بښنې او عفوې خبره یې کړې. هغوی ته یې بیا د باغیانو خطاب کړی چې د نظام پر وړاندې ودرېږي. په دې وروستیو کې له ګاونډیو هیوادونو یو شمېر ډېر افغانان په زوره راایستل شوي دي او دوی ته نور په هغو هیوادونو کې د اوسېدو ځای نشته چې دوی هلته په غیر قانوني توګه باندې تللي ول. دا چې ګاونډي هیوادونه ولې له هم افغان مهاجرینو سره بد چلند کوي، پر همدې موضوع راسره په سټوډیو کې د چارشنو کې ښاغلی فضل من الله ممتاز دی. سلامونه ممتاز، سره مشي په خیر غلباس. تشکر ته الله وشي. مننه ممتاز. د افغان کډوال روان وضعیت په ګاونډي هیوادونو کې څنګه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم و بهین سلین. سلام بندگان عزیز خدمت شما. مشکلات مسئله مهاجرین موضوعی خیلی زیاد دایی مثل شکلی که ما میبینیم در افغانستان متاسفانه. یعنی شما ببینین شاید در آل فیلن در سطح جامعه بین المللی ما دوم کشور هستیم از نگاه کثرت مهاجرین. مشکلی که مشکلات عدیدی که داشته مهاجرین در خود 44 سال بیشتر میشن که به میلیون ها افغان تقریبا بیشتر از 10 میلیون کم از کم که احصایه دقیقی وجود نداره در نزد وزارت مهاجرین و جهت مسئولی وجود نداشته. اگر مسئول می بودن به حالت مهاجرین قرار نمی داشت، لذا ایت احصایه دقیقی وجود نداره. ولیکن حدثی که است بنابر ای که ما سفرهای خارجی داشتم در کشورهای امسایه و بیرون از امسایه کشورهای اروپایی، بیشتر از 10 میلیون افغان ها مهاجر هستند در بیرون از افغانستان. در عین زمان متاسفانه در امی مدت 44 سال هیچ جهت مسئولی نبوده. مسئولیت در قبال مهاجرین، در قسمت تعلیمی اطفالشان، در قسمت پناهگاهشان، در قسمت مظالمی که در موردشان صورت میگیره سال هاست که در زندان ها میباشه بدون پرسان و محاکمه و چیکی، چون مشکل ویزه دارن، مشکل پاسپورت دارن، مشکلات قانونی عدیدی میداشته باشن، کارهای غیر قانونی را انجام میدن، اصلای قاچاق میرن، همه کشان قاچاق بیرون میشن. شما ببینید، یعنی تقریبا ما به خدمت شما عرض کنم، حالا باید مسئولین حرف مرا بشنوند. یکی از علمای بزرگ افغانستان، یکی از علمای بزرگ جهان اسلام به نام دکتر عبدالقدوس راجی میگه که استاد پوهنتون کابل است، اینا مطلع شدن به یکی از مرضای مزمن و بسیار خراب در تورخم رفته. در تورخم پس دوباره از تورخم اینا اجازه ندادن به حالت چیز. یکی از سرمایه های ملی اسلامی افغانستان است. متاسفانه که هیچ جهت نتانسته تا تورخم رفته. از تورخم با وجودی که اسناد طبی هم داشتم
برشان اجازه ندادن، اجازه داده نشدن. شما فکر کنین که به یک استاد پانتون، یک عالم بزرگ عالم اسلام، نه تنها افغانستان به حالت قرار داشته باشه، شما چی تصور میکنین بر دیگرا؟ آیا مسئولین حرف ما را میشنونن؟ فعلا شما ببینین که چی در قسمت یک عالم بزرگ، در قسمت یک استاد، در قسمت یک کادر بزرگ علمی افغانستان که سالها من خاص از سرمایه گذاری شده تا به یک مرحله علمی بزرگ رسید، دکتر سب عبدالقدوس راجی را اجازه ندادن دیروز. به می شکل که میگید موضوع ایران است، شما دیدین که در ایران چه تعامل حقیرانه، چی تعامل ذلیلانه با مهاجرین صورت میگیره، همچنان در پاکستان صورت میگیره مدت 44 سال. همچنان کودکای زینا، اطفال زینا محروم از تعلیم هستند، محروم از تحصیل هستند، اینا همه مشکل و مشکلات عدیدی اینا مبتلا هستند، گرفتار هستند. متاسفانه هیچ جهت مسئولی وجود نداره که در مورد درست است که وزارت به نام مهاجرین ایجاد شده، ریاست های به نام مهاجرین ایجاد شده، ولی مشکلات در جای خود باقی است. موضوع دیگری که بسیار مهم است، ما قبل از اینکه پرسان کنیم که عوامل هجرت چی است، چرا باعث میشه که مردم از افغانستان هجرت کنند، چرا باعث میشه مردم افغانستان ترک کنند، آیا 44 سال کافی نیست؟ 44 سال مکمل. شما میبینید که هر روز در زندان ترکیه فعلا هزارها انسان وجود داره، اطفال، خانم ها. در زندان پاکستان هزارها انسان فعلا در گرمی پاکستان وجود داره، افغان ها وجود داره، بدون سرپناه، بدون ماوا، بدون آب و غذا، مظالمی که صورت میگیره. هزارها انسان فعلا در ایران هستن. نه تنها مسئله است، مسئله تعلیم وجود داره که محروم است از تعلیم، چون سند قانونی ندارن، برشان اجازه نمیتن، مشکلات اقتصادیشان وجود داره، مشکلات صحی وجود داره که قطعا برای زنا اجازه نمیتن، بدون اسناد همچنان در شفاخانه و کلینیک ها در اونجا برشان اجازه نمیتن که اینا تداوی شوند. مشکل دیگه که برای ما پیدا میکنه مشکل فرهنگی است که امین مهاجرینی که در ایران میره، در پاکستان میره، شما ببینید که برای ما در آینده یک مصیبت دیگر اگر به افغانستان پس بر بگردن، یک مصیبت دیگر بار میگردن. مشکل است که برای به تنوع فکری پس میگردن در افغانستان، به تنوع مذاهب پس میگردن اینا، و از طرف جهت های استخباراتی اینا استخدام میشن، مجبور میشن استخدام میشن. اینا این مشکل است. حالا شما ببینیم قبل از جهاد افغانستان، قبل از هجرت افغانستان، یک نفر معتاد در افغانستان دیده نمیشه، یک نفر معتاد دیده نمیشه، صفر بود. ولیکن بعد از اینکه مهاجرین به ایران انتقال کردن، به پاکستان انتقال کردن، ما بیشتر از 6 میلیون معتاد داریم در داخل افغانستان. همه جوانایی که از ایران پس میگردن اونا معتاد برمیگردن، اونا به امراض گوناگون مبتلا به افغانستان برمیگرد. این یک مشکل دیگه است که برای ما برمیگرد. بلکل. اوست ممتاز دقیق طول سنز سرسره چه تاثر تا اشاره در لدلا. دقیق طول مسائل سرسره بخصوص به ایران و پاکستان پر افغانان بنده احسان کوی چه گوه که ایران و پاکستان ده میلیونین افغانان و کربه پچه. تا چنگ کربه ده چه میلمان لکور زقه باسی اغوی شری تا اغوی قانون نمانی حال دا چه ایاش میری پا قانونی توگه باید هم دقیق و دونی که دوی جوان کبی. خب برقس اغوی کم حقوق کم امتیازات چه خبال ادباو تا ورکول کی گید افغان محجرون تا پی صورت تا ورکول کی گی برکی دی پرسای چه تام دقیق حقوق لبنسوتون و لخارجی بنسوتون سخ دوی اخلی. یک ضرب المثل است در زبان عربی میگه، میگه معنی شمیس کسی که کشور خود ترک میکنه به مهاجر میشه، مهاجر اگر گناه نداشته باشه مهاجر نمیشه. مسئلهش برمیگرده در داخل افغانستان، برمیگرده تا زمانی که ما در داخل افغانستان، در اونجا در داخل افغانستان مشکلات خود حل نکنیم، به جنگ، انتقام جویی، بدبختی، فقر، بیچارگی همگی نقطه پایان گذاشته نشوه، جنگ برش نقطه پایان گذاشته نشوه، بدبختی ها برش نقطه پایان گذاشته نشوه، فقر نشوه، تعلیم، مسئله تعلیم برشان فراهم نشوه، ما به این مشکلات دوچار می باشیم. اما ای که بحث میشه در قسمت حقوق مهاجرین، شما ببینید خود پاکستانی ها در کدام موقع خودشون قرار دارن.
خود پاکستانیا تا زمانی که اینا در امی مدت 44 سال پاکستانیا از مهاجرین اینا باج گرفتن، اینا مستفید شدن. ما در زمانی که هجرت کرده بودیم در پاکستان، در اون زمان گوشت کیلوی افت کلدار بود در اون زمان. در اون زمان کردن سرکای پاکستان کاملا خالی بود. در کل شهر میگشتی دو رستوران وجود نداشت، در پشاور دو رستوران وجود نداشت که تو در اونجا غذا میخوردی. اما بعد از اینکه مهاجرین رفتن در اونجا افغانها انتقال کردن، دیدن که همیشه لباسشان تغییر شد، تغییر کرد، دیزاین شهر تغییر کرد، شکل شهرهایشان خیلی زیبا شده، اسلحهشان تغییر کرده. همیشان همین تا به حال اونا تا وقتی که میتونن به نام مهاجرین، از به نام کمکی که از جامعه بین المللی میگیره، از کشورها میگیرن، دائما میره عنوان میکنن که مهاجرین 4 میلیون 6 میلیون 7 میلیون در افغانستان، پاکستان مهاجرین وجود داره. همچنین ایران دو روز وزیر خارجه ایران از کشورهای دیگه گفت 4 میلیون مهاجر در ایران وجود داره. بنا ان ضرورت است که جامعه بین المللی مسئولیت خود در قبال مهاجرینی که وجود داره در ایران اینا ادا کنه. اینا همیشان از اونجا حقوق میگیرن، با وجود این حقوقی که اینا دریافت کردن که چند برابر در مقابل مهاجرینی که اینا میگه که وجود داره، اینا از این مستفید میشه. نه تنها مسئله هجرت، مسئله هجرت انسان هاست، هجرت انسان ها و اطفال است، بلکه هجرت عقول است. بزرگترین مصیبتی را که به افغانستان بار میاره، افغانستان متحمل میشه، هجرت عقول است، هجرت عقل هاست، مغز هاست که افغانستان را ترک میکنن، میرن به دیگر کشورها، اینا اونجا استخدام میشن. این یک موضوع بسیار مهم و اساسی است که ای باید تمرکز داشته باشن، یک ریاستی وجود داشته باشه، یک وزارتی وجود داشته باشه، به خاطر احصایه، به خاطر فراهم ساختن زمینه بر کادرهای علمی که تکنیکی مسلکی که وجود داره، باید اینا مانع خروج از اینا شه. همچنان کسایی که بیرون هستن باید اینا رو دعوت کنن. پس افغانستان که ما از حالت محتاجی دیگر بر بگردیم. این فعلا این مشکلات عدیدی دیگه که وجود داره. همچنان در مسئله پاکستان شما گفتیم مسئله هجرت تاجرها و سرمایه گذارای ما است. اکثر سرمایه گذارای ما، اکثر سرمایه دارای ما، اکثر تاجرای ما، همه ایشان تجارای ما، همیشان انتقال کردن با سرمایه خود انتقال میکنن در پاکستان. رو ببینین شما سرمایه افغانا آباد است. شما همین بازاری پاکستان شما متوجه شوید، سرمایه گذاری بزرگی که صورت میگیره در پاکستان توسط افغانا صورت میگیره. شما ببینید تجارت قالین در کویت باز شده، در پشاور است، در اسلام آباد است، در کراچی است. قالین افغانستان، صنایع افغانستان، صنعت افغانستان به نام پاکستان انتقال میشه، در حالی که همه ما خبر داریم، همه ما اطلاع داریم که پاکستانیا قطعا در این مجال اینا هیچ نه تجربه داشتن، نه اینا سرمایه گذاری کرده بودن. قالین افغانستان است، ولی قالین افغانستان امروز بیرون انتقال میکنه به نام پاکستانیا، انتقال میکنه به نام ایرانیا، انتقال میکنه. سرمایه گذارای ما، همه کسای سرمایه دارای ما، تاجرای ما افغانستان ترک میکنن به مقصد پاکستان و به مقصد کشورهای همسایه. بلکل پس ممتاز دلتا پکردنه ند حکومت مسئولیتونه چی که دلشی دلتا یوازی آقا بیکار مهاجرین نشی که دلشی غورغلی دنوری و دونو تا کردوال شویدی یا غیر قانونی متوقع بند دوی و تلیدی دلتا بس تاسو دل سوداگر و دو تجاران را مطرک که وازی دلتا پا افغانستان که دو دوی لپارا باغ دوی چه ضرورت دی محیا نشی تا غلاری سمرا جاری ساتل که دلشی سمرا ترات من که جمعی پر بنور کسان لرشی آقا که ایران ده که ترکیه ده که پاکستان کار ایوات چی دوی تک وڑی ممکن تا غلاری دی دیر بچتکی سر دوام پیدا کی. تشکر از شما. خب سوال شما مطرح کردین، اجازه بدین که به تفصیل صحبت کنم. بشه مهربانی، تشکر. شما همین مکتبی که فعلا بر روی طبقه اوناس بند است، بلک درست است؟ آی در خانه یک خانم دو خانم پیدا میشه، دو دختر می داشته باشن یا نه؟ حتما اولادای زینا در این اصل ضرورت نیاز به تحصیل دارن یا ندارن؟
هر روز با اینا به مشکل روانی گرفتار هستند، در داخل خانه خود با دخترای خود با اولاد خود، یعنی یک زخم ناسور است یا نیست دارن. اینا ضرورت دارن که اولادشون تحصیل کنن. بسیاری افغانایی که توانمندی ازیر دارن به خاطر صرف به خاطر تعلیم اولادای خود انتقال میکنن به پاکستان و به ایران به ترکیه جای دیگه، بسات مشکلات انتقال میکنن. مسئولیت امارات اسلامی افغانستان ای است که اینا هر چی زودتر هر چی عاجلتر اینمی یکی از انگیزه هجرت است، ترک کردن افغانستان است. اینا میمن باز اینا که در اونجا تحصیل میکنن مخشوی میشن یا نمیشن، جنگ فکری رو بر ما پیدا میکنن یا نمیکنن، متاثر از افکار بیرونی میشن یا نمیشن، با عقلها و با افکار و با افکار و با مذاهب متعدد دیگه در وارد افغانستان میشن یا نمیشن. بناهن برای ما یک مشکل فرهنگی، مشکل اقتصادی، مشکل اجتماعی را از ما خلق کردن. امارت اسلامی افغانستان همچنان موضوع اقتصاد افغانستان هم میگن که اصل سیاست برمیگرده به اقتصاد. ببینیم از اگر که فیلحال شرایط سرمایه گذاری را درست اینا فراهم نسازن، سهولت هایی را فراهم نکنن، امنیت تاجرای ما اینجا تامین نبوده باشه، همه مردم با سرمایه خود انتقال میکنن با کجا؟ به ترکیه انتقال میکنن، به ایران انتقال کردن، به پاکستان انتقال کردن، به کشورهای دیگه انتقال کردن. به سرمایه دیگه وقتی که سرمایه یک کشور انتقال شد و به جای دیگری، این مصیبت اقتصادی را بر ما بار میاره. درست است. موضوع دیگه است که شرایط شما گفتین الان فعلا در قسمت اصل مثلا عقل و هجرت عقول، هجرت مغزا فیل کترهایی که در افغانستان بودند و فیلحال وجود داره، یک تعداد کثیر از اینا افغانستان ترک کردن رفتن. یک تعداد کسا قبلا به اساس ترور و وحشت و دهشت و فساد حکومت سابق سو ورکن، یک تعداد کسای دیگه که بیچاره اینجا وظایف خود دست دادن، اینا وظایف متخصصین وظایف خود دست دادن، کارهای وظایف خود دست دادن، اینا ترک کردن رفتن به ترکیه، رفتن به پاکستان، رفتن رفتن به ایران، رفتن کشورهای اروپایی، رفتن مثلا فردا همین شفاخانه ما بدون متخصص بدون دکترا میره. هر دکتری که میتونه توانمندی ازیره داشته که از اینجا بیرون چه و بیرون چه دفع باید در امارت اسلامی افغانستان اگر واقعا میخواد که تاریخ رقم بگذاره، باید به نقطه پایان بگذاره به می 44 ساله، به 44 سال 44 ساله بدبختی ها، هجرت، فقر، انتقام جویی، خون ریزی. همه امارت اسلامی افغانستان فعلا توپ در میدان امارت اسلامی افغانستان است. این حال ضرورت است که امارت اسلامی افغانستان آن چیزی که عنوان میکنن، من به مسئله شرعی برشان میگم، به شریعت برشان میگم، مثلا حدیث شریف است میگه که اگر امانت وقت قیامت وقت شما شاهد می باشین که امانت به اهل کار سپرده نشوه، به اهل کار سپرده نشوه، یعنی به اهل اختصاص سپرده نشوه. و شما ببینید که اینجا فعلا کسایی که دکترا دارن، کسایی که هزارها انسان مستری دارن، دکترا دارن به تخصصات، فعلا همیشان بیکار هستن، یا تکسرانی میکنن، یا یکی افغانستان ترک میکنن، اکثرشان یا یک میوه فروشی میکنن یا به کارهای شاقی دیگه مصروف هستن. خود ازی در نهایتش یک فاجعه انسانی است که فعلا در افغانستان جریان داره. بلکل اوس ممتازب کرو ګرځم دغه وادونه ته موږ دی ګرام بلل شو چې رښتیام ولې دی افغانان لغپل وادونه وستل شي کنه تا د دوی حق دی سګم نه غواړي چې پاغه کچات باندې د دوی وادونه تلار شي چې ممکن نور د کنټرول څخه وځي یا ته د بیر نظمی را ماسه شي یا دوی نه غواړي چې هغه څه کسان چې بل هیواد نه راځي دوی وادونه کې د کډ سي حالت دی میشي اخر باندې نه اخته کول شي په خبر کې کنه موږ دلته به خپل افغانان لپاره کار جوړو. ای کاش کې ای سوال و جواب ما را که مسئولین بشنوند، اصحاب عقول بشنوند. ما به ارباب عقول فعلا برشان میگیم که آیا از شما پنهان است که تعداد 21,000 الی 25,000 افغان جوانای افغان ایرانی ها در سوریه فرستادن به نام فاطمین و به نام زینبین و به نام های متعدد به سوریه روان کردن؟ بیشتر از 5,000 افغانی تنها به حساب احصایه ایرانی ها و احصایه سوری ها 5,000 افغانی کشته شده در سوریه. 5,000 جوان ما تنها که در سوریه کشته شده، هزارها انسان ما در عراق کشته شده، هزارها انسان ما در یمن کشته شده،
که ایرانی ها اینا را هم 1,000 تا 25,000 افغانی جوانای افغانا را اینا فرستادن در چی؟ از فقر و بیچارگیشون استفاده کردن، از فقر مهاجرین مسکین که برتان اقامه میتم، برتان نشنلیتی برتان میتم، برتان خانه میتم، شرایط با پدر مادرتان فراهم میسازم، اونا را ارسال کردن. اگر در پاکستان شما همچنان دیدین که در جاهای متعدد دیگری ارسال شد، همچنان به حالت وقت فشار برشان نکوچکترین فشار سیاسی که برشان وارد میشه اینا را من حیث یک وسیله اینا استفاده میکنن. ایرانی ها همچنان این استفاده میکنن، پاکستانی ها همچنان استفاده میکنن. شما خوب خبر چی دارین که مشکل ایرانی ها با جامعه بین المللی تحقیق وجود نداره، تحقیق وجود نداره، آزادی بیان وجود نداره، احصائیه در اوجه وجود نداره، جهت مسئولی نه در سابق وجود داشت، حالا روابط دیپلماتیک افغانستان قطع است با این کشورها، قطع نمیتونه که از مجرای دیپلماتیک اینا با اینا تعامل کنن. اگر آب المنبرشان بند میشه میبینی که کمی آبی خشکسالی پیدا شد، در مقابل خون افغانا را مقابل آب خون افغانا را میریزانن. اینا همه مشکلات های عدیده است که باید امارت اسلامی افغانستان توجه جدی کنه در این موضوع، توجه جدی کنه. اگر میخواید ملت میخواید، اگر میخواید که در افغانستان حکومت کنن، اگر میخواید که شریعت تطبیق کنن، اگر میخواید که نقطه پایان بذارن به جنگ 44 ساله به بدبختی ها، باید امارت اسلامی افغانستان احساس مسئولیت کنن در این مورد، مثل حکومت های سابق واره به فراموشی سپردن. در سابق شما همین امارت اسلامی افغانستان باید یک موضوع رو درک کنه. همین کسایی که میگه در 20 سال با اشغال آمدن، مزدورای اشغال بودن، غلامای اشغال بودن، همین کسایی که 90% کسایی که در حکومت سابق استخدام شده بودن، توظیف شده بودن، همشون از بیرون برای ما صادر شده بودن. در افغانستان توسط اینمی کسایی که 44 سال 40 سال پیشتر رفته بودن، 30 سال پیشتر رفته بودن، در امریکا رفته بودن، در اروپا رفته بودن، پاکستان رفته بودن، کجاها رفته بودن، ایران رفته بودن، اونا از بیرون برای ما صادر کردن. اگر شما میدونی نتیجه اشغال و غلامی یعنی مزدوری یعنی میره میگه احسود عوامل داره. دیر ازت من نجاندیسی مبتصر داشت بسته را تشکر شما خیر سمانه در چارشنه که خغلی فضل من الله ممتازه چه مکسر بحث کرسم دمه اتر دیمورس خبرونو دبام. سر مشهده خبرونو دبام تخرق لست لا میدان وردګو څخه تر غزنی ښار د ویجاړ شوي سړک د رغولو چارې پیل شوې. د سړک د ترمیم دغه چارې چې یو افغاني شرکت ته په قرارداد ورکړل شوي، په راتلونکي نهه میاشتو کې به چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي. مسؤلین وایي په دغې پروژه 15 میلیون امریکایي ډالر لګښت راځي او تر نهه میاشتو به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د پرانیستې دغه مراسم د هغه سړک د بیا ترمیم دی چې د میدان وردګ له دورانی بازار نه پیل او د غزنی تر ښار پورې رسیږي. د سړک د بیا رغونې د چارو پیل په مراسمو کې د ټولګټو وزارت مسؤلینو وویل چې د دې پروژې له مخې به 80 کیلومتره سړک بیا ترمیم او ورغول شي چې ټول ټال 15 میلیون امریکایي ډالر لګښت پرې راځي. اوس چې موږ ابتدا د سړک د شروع کولو اعلانوو، هغه د دورانو نه د دورانی د بازار نه بیا د غزنی تر مرکز پورې چې 80 کیلومتره سرک جوړیږي، په اوږدوالی 80 کیلومتره دی او بر یې چې دی هغه 9 کیلومتره دی، او یو بلې خواته یو نیم متر هغه شولډری دی. د دې پروژې ټول لګښت د قرارداد له مخې د بصیر احمدزي شرکت له لوري ورکول کیږي او په نهه میاشتو کې به یې چارې بشپړوي. د دغه پروژې مجموعی بودیجه هغه 15 میلیونه ډالر تخمین شوی ده چې قراردادی شرکت سره چې د بصیر احمدزی شرکت ته د هغو سره قرارداد شوی، او د قرارداد ترتیب یې د ټول پلازې په شکل کې دی چې دغه اندازه کې به چېرته ټول پلازا جوړیږي، دغو ټول پلازې په توسط باندې به عواید جمع کیږي، د هغه عوایدو نه به بیا د دغه شرکت مصارف په تدریجي ډول هغه بیرته ورته پوره کیږي. د قراردادي شرکت مسؤلین وای په پروژو د لګښتونو پیسې د ځانګړي پلان له مخې د هغه وسایطو نه ترلاسه کوي چې له دې مسیر څخه تیریږي.
دوی زیاتوي چې د مالیه اخیستلو لپاره ورته د وزارت لورې ټاکلی میکانیزم ورکړل شوی او د هغه په اساس به چارې پرمخ وړي. نوموړې پروژه د ټولګټو چارو وزارت سره د دې تړون شوی دی، د دې تمویلوونکې او د دې قرارداد هغه مصارف چې په دې پروژه کې ترسره کیږي د ټولپزۍ د لارې چې په هر موټر باندې خپل ټیکس معلوم دی د اخیر لارې دغه پروژه تمویلیږي. د میدان وردګ والي د پروژې د پرانیستې په مراسمو کې وویل چې د دې پروژې له مخې به د یاد ولایت ټولو ولسوالۍ اوسیدونکو هغه ستونزې حل شي چې مخکې د یادې لارې د تګ راتګ پر مهال درلودې. همدغه لویه لاره کلي ډېر زیات نړول شوي دي، کورونه وران شوي دي او الحمدلله هغه ته هم دپاره چې دغه لوی د سالارو کومه سلاره ده شاوخوا چې څومره کلي دي هغه داسې یوه پروژه راغلې ده سی ان شاء الله العزيز دغه ټول کلیو به ته جوړیږي. د کابل کندهار لار مرکز کابل سویلی ولایتونو سره نخلوي چې د مسافر وړونکو او بارونکو ترانسپورټي وسایتو تګ راتګ پرې زیات دی. د غلوی لار د بارونکو موټرو د زیات وزن او د تیرو جګړو پر مهال د بمی چاودونو کې ویجاړ شوی چې د دې پروژې په عملي کولو سره به د سره بیا ترمیم شي. خرغلس تازه پاکستان یو ځل بیا ویلي دي چې افغانستان باید د ترهګرو د ځپلو او د لمنځه وړلو په برخه کې اقدام وکړي. دا دویم ځل ده چې پاکستان داسې دعوی کوي چې په کوم اساس باندې پاکستان پر افغانستان باندې تورونه لګوي. پر همدې موضوع سره د سکایپ لارې د چار شرونکي ښاغلی اسماعیل غرنی دی. سلامونه غرنی، سه وخت بخیر. سلامونه تاسو ته او ستاسو قدرمنو ملګرو ته هم. علیکم السلام غرنی صاحب. پاکستان یو ځل بیا پر افغان حکومت باندې غږ کړی دی چې د ترهګرو ډلو د له منځه وړلو په برخه کې د باید دوی اقدام وکړي. پاکستان ولې دغسې یو اداوې کوي په داسې حال کې چې دغه اداوې په خپله پاکستان باندې چې پاکستان دی چې د ترهګرو ډلو د روزلو په مرکز باندې بدل شوی دی او له ډېر پخوا نه دغه فعالیت دوی ترسره کوي؟ ډېره مننه غوسې جانې. د لوی خدای په نامه ما تېر دل په دونکو ته اشاره وکړه چې د پاکستان د زیات نفوذ او په چارو کې د سرګندو مداخلاتو په خاصه توګه د ډبل گیم دوه مخي چلند له مخې طالبان عملاً په سیستماتیک سقوط په درشل کې دي. ګوري دا صرف خبرې نه دي، تیر ځل هم د یو منظمې پروژې له مخې دوی وپرځول شل مګر دوی ورته پام ونه شو. دا ځل هم همداسې منظمه پروژه روانه ده. د پاکستان دا زړې پرزې چې دوی ورته ادا کوي لکه مولانا مسعود اظهر او همداسې نور دا اوسنۍ خبره نه ده، دا تیر ځل هم ده. هر څه د مخه غواړم چې خپل مظلوم او ځورېدلي ولس او په خاصه توګه هغه شمېر ساده لوحه او سرتنبه طالب چارواکو ته د دې سیستماتیک سقوط قراین بیان کړم. ګوري راځي اول په همدغه مسعود اظهر چې دوی ادعا کړې ده چې دا دلته پټ دی، دا باید موږ ته تسلیم شي. مسعود اظهر د القاعدې او طالبانو سره ډېر نږدې اړیکې لري. په نویمه لسیزه کې د المجاهدینو په نامه یو ډلې بنسټ کېښود. د طالب د پاکستان په ټولو اکثر ولایتو کې دی مدرسې لري. په 1994 کال کې همدې سرګر ادارې دی وهڅوه چې کشمیر ته لاړ شي او د هند ځواکونو سره جګړه وکړي. مسلمان چې د اوپراتیفیک افسر په توګه وایم چې د اوپراتیفي لوبې په توګه به قصدن د هندي پوځیانو ته پلاس ورکړی وي. په 1999 کال کې دغه پلویانو هغه الوتکه چې د هند نه نیپاد په لور روانه وه دا یو نیول په قندار کې کټه. طالب چارواکو سپین سپین جامې واغوستلې، شخ شخ هلته وګرځېدل چې دغه ده تیاره مونږ ته راکته شو. هغوی ګواښ وکړ که چیرې اظهر تسلیم نشي موږ دا ټول مسافرین وژنو. هند مجبوره شو چې هغه سړی وسپاري. طالبانو ته یې وویل چې ګورې تاسو هم خپل اسلامي دنده پر ځای کړه او خپل ورور هم وژغوره، مګر خبر نه و چې د دې تر شا څه لوبه روانه وه. هغه راغی پاکستان ته د جیش محمد په نامه یو بل تروریستي ډله یې جوړه کړه. په منظمه توګه یې د هند په ټولو مختلفو برخو یې خپل مرګبار حملې پیل کړې. هند مجبوره شو څو ځله یې د پاکستان نه وغوښته چې دا موږ ته وسپاره، دا انکار وکړ. بالاخره هند مجبوره شو په نورو هیوادونو غږ وکړي چې
دا د یو نړیوال مجرم په توګه اعلان شي، په ګډه باید ولټو، محاکمه یې باید کړو. د زیاتو فشارونو لډار د اعلان وکړه چې دا سړی او داسې نور تروریستان پاکستان کې نه بلکې په افغانستان کې ګوري. ملا ضعیف دغه څو ورځې د مخه اعلان وکړه چې دا لوبه ده، دا لوبه نن نه ده. دا پرون هم کله چې زه سفیر وم، زه د پاکستان د کورنیو چارو وزیر معین وغوښتلم، ما ته یو لیست راکړه چې دا تروریستان ټول په پاکستان افغانستان کې پټ دي، مونږ ته تسلیم کړه. چې ومې کته آخر نوم د سیف الله اختر دی، دا هغه څوک چې څو ځله د سرګر ادارې لخوا ما سره ناست و خبرې راسره کړې وو. ما ورته ویلې چې ته خپل اجنټان لري، هغوی ته وظیفه ورکړه چې پیدا یې کړي او ونیسي، محاکمه یې کړي. وایي په قار شو، ما ته ویل چې مونږ جدي استو. ما ویل چې مونږ هم جدي استو. ګورې دا یو بله موضوع، د پاکستان پوز په مشخصه توګه سرګر ادارې ډبل ګیم کوي، دوه مخی چلن کوي. تیر کال تاسو وګورئ دا شانګهای غونډه جوړه شوه په هندوستان کې د شانګهای د بهرنیو چارو وزیرانو. پاکستان د هندوستان سره په ګډه اعلان وکړ چې افغانستان د تروریستانو ځاله جوړه شوې دي، هلته تروریستان خوندي دي، روزل کیږي، ساتل کیږي. مګر پرونې په ازبکستان کې د شانګهای ټول غړي قانع کړي په دې باندې، نه تناهین چې پاکستان نه بلکې افغانستان د تروریستانو ځاله ده. هلته تروریستان ساتل کیږي، هلته تروریستان روزل کیږي، هلته تروریستان دي. اته شمیر یې ورته ورکړه چې درویش ډلې په افغانستان کې تروریستي ډلې دي او دوی باید چې هلته وځپل شي. ګوري دلته اوس دا یوه خبره ده، او بل تاسو بل وګورئ چې دغه د الزواهری او ابو حسن دا ټول ادرسونه نه کې، دا ټول دوی ورته وسپارل چې دا هم یو بل قرینه شي چې دنیا وپوهیږي چې دغه د تروریست دغه د ملته موجود دی، دغه د ووژل شو. د دې څنګ کې د نظام په داخل کې خپل اجنټان لري، هغوی ته وظیفه ورکوي چې هغه څه کارونه وکړي چې نه تنها دا چې د افغان ولس کرکره وپوروي راوپاروي، بلکې هغه شمیر اشخاص او افراد چې پرونې په یو شکل د اشکالو تاسو سره مینه درلوده هغوی هم کرکجن شي. حتی طالبان همدا اوس تاسو ګوري چې یو شمیر طالبان په دې وضع خوښ نه دي. همدا اوس د څو ورځې مخکې څو میاشتې مخکې متقي لاړه ناروې ته، هلته وعده وکړه د یو وزیر د خارجي په توګه چې لاړمه مکتبونه خلاصوم، دغه کوم ستونزې چې دي له منځه یې وړمه، تر ننه پورې دا کار نه کی. تاسو پرون ولیدل چې د تش په نامه یو بې سواد وزیر د معارف وروزګان ته ځي، هلته بیا یو رقم رشخند باندې تمسخر باندې خندام کوي چې تاسو لاړ شئ د کلو نه پښتنه وکړئ چې هغوی غواړي چې خپل شپاړس کلنې اولس کلنې لورګانې مکتب ته پرېږدي. تاسو ولیدل چې هماغه وروزګان خلک ورته راپاسېدل چې موږ یې غواړو، د قندهار خلک پاسېدل چې موږ یې غواړو، د پکتیا خلک پاسېدل چې موږ یې غواړو. که دغسې اجنټانو ته 1% د شرم په نامه څه شی اوسي، دوی باید ځان ته اور واچوي، مګر په برعکس دوی بیا هم هغلته ناست دي. همدې شکل باندې ګوري اوس نو د دې نه د پاکستان مخه بل غرنه صاحب مخه باندې به مخه کیږي چې د پاکستان مخه څه کېدلی شي. تر دې وړاندې دلته خپله پاکستان دا دویم ځل دی چې د جیش محمد ډلې د مشر د اوسېدو په تړاو باندې دوی ادا کوي چې ګواکې په افغانستان کې دی، هلته چې دغه فعالیتونه خپله پاکستان پورې مربوط دي او په پاکستان کې به یې فعالیتونه کول. ولې پاکستان دغسې مسایل باندې دوی ډېر زیات ټینګار کوي چې هغه د دوی کورنۍ مسایل دي، هغه دوی پورې مربوط کېدلی شي، خو برعکس بیا دغه بړی ټول پر افغانستان باندې اچوي. افغانان او افغان حکومت په کرات ورته ویلي دي چې په افغانستان کې هېڅ وسله واله ډله نشته او نه به د جا په فرصت باندې وکارول شي. پاکستان خپله دغه خاوره خپله دغه پړه ولې پر افغانان باندې اچوي؟ پاکستان مخکې تاسو ویل چې هم د داخل نه دوم ګیم تر سره کوي، د بهر نه پیمانه بدنامي، هم د داخل نه. په داخل کې دای کار نه پوښ لري، چارې د پلاس کې دي. تاسو به وګورئ چې بل اخر به تاسو ورځو پیدا شي چې کډیر فشار په باندې راغی، هم دغه د کاغه یو افسر باندې هم دا سړی به پاکستان راولي، یو قسمت افغانستان کې به واچي چې دغه ده افغانانو ته ووژه او موږ ته تسلیم نه کړه، د فلاني منطقه کې دغه د مړی پیدا شو. دا لوپ پاکستان ISI خصوصا دا د سلویخ کالو 50 کالو دا نیمه پیړۍ کې کوي، خو په تاسف سره چې
د منګه خلک خصوصا چارواکي د قوم ته نه متوجه کی. د ما هیله دا ده چې د اخرینه لوبه وسی او طالبان د هغه د دې پیښو او جوبل گیم د عیني او ژوندي شاهدان په توګه خپل عقل سر ته راولي او دې خبرې ته متوجه شي. که داسې ونه شي ډېر ژر به همدا چې څېړونکو ویلي چې افغانستان پاکستان خصوصا طالبان وخی طالبان د سقوط په درشل کې دي دا به تاسو وګورئ. زه همدې دپاره مې دا موضوع تشریح کړه. اوس تاسو ته غواړم دا مخکې هم درته ووایم چې د کومو موخو دپاره دا طالبان د پاکستان دا کار کوي. پاکستان همدې دپاره دا طالبان یې را پیدا کړه. طالبان یو دفعه مسلط کړه، بل ځل یې چپا کړه، اوس یې بیا راوسته. زما له نظره دا درېیمه سقاوي ده، یو درېیمه مرحله ده چې باید دا دوی له منځه لاړ شي. تاسو وګورئ دا همدا اوس په اتریش کې د مقاومت په نامه یو ډلې کنفرانس جوړ کړ. د دې ډلې اساس هم همدې ISI د دې ISI مشر یو کال د مخه په ترکیه کې کېښود. همدا اوس عملاً پوهیږي چې دوی هغې سره هم لاس لري. شانګهای کې بدنامی، په نړیواله کچه بدنامی، په داخل کې اجنټان ته خپل وظیفه ورکوي چې داسې هغسې کرغیړن او رزیلانه اعمال ترسره کړي چې طالبان دومره سره وشرمیږي، دومره د خلکو په منځ کې بدنامه شي چې دوی نور ونشي کولی چې حتی کیدای شي چې د خپل منځ نه انفجار وکړي. نو زما هیله دا ده چې د دغه د ISI خصوصا د پوجیانو دغه دوه مخي چلند ته باید طالبان توجه وکړي، کنه دا ځل خدای مکړه داسې یو ناورین به راشي چې نه تنها دا به د طالبانو په مرګ باندې تمام شي، دا به د افغانستان ته به ډېر ستر تاوان ورسېږي. همدا اوس تاسې وګورئ چې د دوی هغه پاتې شونتي دا د مقاومت والا دوی همدا اوس عملاً دوی هېڅ شی پرون هم چې افغانستان نه پېژنده، د افغانستان بیرغ یې نه پېژنده، د افغانستان ملي هویت یې نه پېژنده. دلته یې هغه یو ته د تالیسیتي چیغې وهي، نارې وهي چې موږ افغانستان نه پېژنو. تاسو ولیده چې بیرغ یې نږدې و چې ورته تکه تکه یې. نو کنان افغانستان په ډېر بد حالت کې دی. زمونږ هیله د طالبانو څخه دا دی چې دغه نزاکتونو ته پام وکړي، دغه مشکلاتو ته باید رسیدګي وکړي. هغه وړو وړو خبرو باندې چې دوی بدنامه کیږي، د خپلو منځ کې ورته ستونزې پیدا کیږي. همدا اوس دقیق معلومات لرم چې دوی خپل منځو کې سره لاس او ګریوان دي، مګر هغه اجنټان چې تربیه شوي دي هلته عملاً د سرګري اداره کې افسران دي، هغوی هم دې په خاطر باندې وزیران شوي دي، والیان شوي دي، دلته تپل شوي دي، تحمل شوي دي. هغوی بغیر له دې نه بل کار نشي کولی. بنان هغوی مجبور دي چې همدا کار وکړي. هغه څوک چې مجبور نه دي، هغه څوک چې د افغانیت او اسلامیت او د ازادۍ ټټر وهي، د مونږ هیله د افغانانو هیله د هغو څخه ده چې خپل پاک صفوف د دې چټلو او کثیفو اجنټانو له شتون څخه پاک کړي. بناً که چیرې ستاسو اجازه وي زه به د مخیم تاسو ته وایم. اجازه هم ده؟ مهرباني. ګورئ د دې کارو څخه د پاکستان موخه څه ده؟ دی وایي چې ترهګر که وژل کیږي په پاکستان کې به نه وژل کیږي، بلکې په افغانستان کې به وژل کیږي. کومه کرکه چې پیدا کیږي هغه به په پاکستان کې نه، په افغانستان کې به پیدا کیږي. د دغه یو ترهګر له ټسه چې 100 نفره یا 20 نفره یا 2 نفره 3 نفره افغانان وژل کیږي، د هغوی کورنۍ په ویر کې کینی، هغه به په پاکستان کې نه، په افغانستان کې به. نړیوال به هم تر دې وروسته پاکستان نه، بلکې افغانستان د تروریستانو زاله وپېژني. پاکستان به د خړ لیست څخه ووځي. ګوري د دې صدراعظم پرون اعلان وکړ چې زه چې هر چا سره خبرې کومه یا ورسره مخامخ کېږم، دی ماته د یو ګدایګر په سترګه ګوري. د پاکستان اقتصاد هغه حالت ته رسېدلی چې غواړي دې حالت نه هم ځان وباسي. پاکستان غواړي چې اوپراتیفي لوبه وکړي، او دا بیچاره ملا په کوم شیانو باندې مصروفه ده چې ګیره دې کمه ده، ګیره دې وړه ده. دا لوبه کې ګټه دا کوي او زولنې باید د طالبانو په غاړه باندې پرتې وسي. د همدې هدف دپاره دوی ترهګر د که تاسو په یاد وي چې دوی د همدغه یو کال څه چې مدرسې په افغانستان په پاکستان کې وي، دای ټول افغانستان ته انتقال کړي. جلال آباد کې په مختلفو ځایونو کې تاسو به خبر یاستي، هغه سړی چې اسو میاشتې مخکې یو میاشت دوه میاشتې مخکې د اخانی په نامه وژل شو، همدغسې د یو تروریستي مدرسې مشر و، هغه مدرسه هلته انتقال شوه. بل
پاکستان کم ستراتیژیک اوم کې چې غوښته هغه یې دغه د ترلاسه که عملاً پیمانې کار کوي. نو په دې خاطر باندې دوی غواړي چې دغه تورې بدنامې لکۍ د خپل لمنې نه پاکي. بل اوس خرنه سه په پاکستان په خپل دغه موخه تعقیبولو کې اواز دی کنه او سره امریکا هم لاسې شوې ده. دلته روان حالت یو ډول ډیر مغلق نه ښکاري. فکر نه کوي چې دغه لوبه ډیر زیاته پیچلې ده او د افغانستان د روان وضعیت په سړه باندې پاکستان او امریکا لاس یو کړی. دلته د وضعیت د خرابېدو لپاره دوی کار کوي ځکه چې امریکا یو سي پاکستان بل څه وایي. امریکا پر پاکستان باندې تور لګوي چې ګواکې دوی باید په پاکستان کې ترهګري ختمه کړي، خو برعکس به پاکستان جګې پر افغانانو باندې تور لګوي چې په افغانستان خاوره کې باید د ترهګرو ځانې له منځه لاړې شي یا ترهګر د دلته وزل شي. هغه څه چې تاسو ورته اشاره درلودله، دلته دغه لوبه څومره مغلقه شوې ده؟ اوسیجانې، ما خو څو ځله ویلي چې لوبه ډیره مغلقه ده، لوبه اپراتیفي لوبه ده. دا د طالب د سوې نه، د کنز و مستخرص د سوې نه، دا ډېره اوچته لوبه ده. په دې باندې هغه بیچاره مظلوم چې دغه یو مدرسې نه راغلی ده او هغه مدرسه کې هم سر تر پای ورته تروریستي اهداف او مقاصد تشریح شوي دي، هغه په دې باندې نه پوهېږي. اوس دلته څو جګړې روانې دي. یو نړیواله جګړه ده، د دوه زبر ځواکو جګړه ده، بل د سیمې جګړه ده، او د نړیوالو د لاسپوسو چې دلته د دولت په نامه د پروژې په شکل جوړ شوي دي، د دوی وظیفه ده. دلته نو اوس بدبختانه هغه څوک سوځېږي چې دوی دې نزاکتونو ته نه متوجه کیږي، یا په دې نزاکتونو نه پوهېږي، یا دا لوبې څخه لرې ساتل کیږي، یا په بل شکل باندې دوی غولېږي. لکه چې همدا اوس ما تاسو ته ویلې چې تیارې په قندهار کې کته کړه، کچیر دلته یو بادرایته، یو سیاستمدار، یو دور اندیشه سیاستمدار موجود وای، ورته به ویلی و چورو له دا څنګه ما په قندهار کې کته کوي؟ دا خو د امیرالمؤمنین ځای دی. مګر دا مظلوم په دې باندې چیرته پوهېده؟ دته دومره هغه په اصطلاح شی ورته په غاړه کې واچوه چې ورور ته مسلمان یې، دا مسلمان ورور ته وژغوره. هغه ټوله ورځ نخرې کولې چې ما څونه کمال کړی دی، ولې خبر نه و چې د خپل قبر یې وویسته، د مسلمان قبر یې وویسته، د افغانستان قبر یې وویسته. په ګوري چې په یو نقص باندې، په یو نقص باندې، په یو اشتباه باندې څومره ستونزې دوی ولیدلې. مګر اوس هم وخت دی، همدا اوس هم وخت دی. دا باید دوی باید خپل وایي، یو څوک چې خپل په ګټه نه پوهېږي او خپل د دشمن او دوست توپیر نشي کولی، دا وی خود بیا عقل سړی خو همدا وی کنه. بیا عقل خود څه نوښته نه چې په پوچلې نوښته چې دا سړی احمق دی یا بیا عقل دی. هر سړی چې په خپل ګټ او تاوان پوه نشو، هر سړی ته چې خپل دشمن او دوست تشخیص نشو، هغه هم بیا عقل دی، هغه هم احمق دی. نو بنا ان موږ غواړو چې دغه خبرو ته هر اشخاص او افراد چې نه متوجه کیږي باید متوجه شي. دا لوبه باید اخیری لوبه وسی، ځکه که اخیری لوبه نه وسی، اما خبره دا وای چې یو پلات چې دی وګلولم نو تا دې خدای خوار کړي، دومه پلات هم تا خدای خوار، درېمه پلات ما خدای خوار کړي چې زه دونه جاهل او کودنې مې چې ته پرله پسې ما غولیې، داسې مې غولیې چې په تیر په شان مې غولیې، داسې کمچالو نه رنګ هم راسره نه کوي. پرون نیم په هماغه شکل غولولی مه او نن مې هم غولیې، ولې ما ته داسې یو باغونه ښکاره کوي چې اصلا وجود نه لري. بنا ان زمونږ بیا هم هیله دا ده چې لوبه ده ډېره پیچلې لوبه ده، مغلقه لوبه ده، او دته باید چې طالبان کچیر نه متوجه کیږي. یو شمېر افغانان شته چې هغوی ته د مراجعه وکړي، د هغوی نه د مشوره واخلي، د هغوی نه د سپارښتنې واخلي او ځان دې متوجه کړي. خدای دې کړي چې دوباره دغسې یو ناورین باندې افغان ولس وخته نه شي. امین. ډېره زیاته مننه ژوندی سي غرنی سي. مننه. خیر سي، ښه وخت ولرې. مننه. د چارشنونکو ښاغلی اسماعیل غرنی و چې موږ سره بحث وکړه. ګرځو د خبرونو دوام. فاریاب کې سلګونه کسان په کولرا ناروغي اخته شوي دي. د دغې ناروغۍ له کبله څلور کسان مړه شوي دي او له زرو زیات پرې اخته شوي دي. روغتیایي مسؤلین وایي ډیری ناروغان د قیصر ولسوالۍ په تامچي کلي کې دي او سیمې ته یې روغتیایي ټیمونه لیږلي دي. دا د فاریاب ولایت قیصر ولسوالۍ تامچي کلی دی. هغه سیمه چې له یوې اونۍ را په دې خوا په کې د کولرا ناروغۍ له امله څلور تنو ژوند له لاسه ورکړی او سلګونه نور کسان پرې اخته شوي دي. د دې سیمې اوسیدونکي د روغتیایي ټیمونو کارکړنو ستاینې تر څنګ وایي چې له کلونو د روغتیا، زده کړو، بیا رغونې، مخابراتي او څښاک اوبو برخو کې ورته هیڅ پام نه دی شوی.
چې امارت اسلامي زموږ دغه شیان موږ سره برابر کې موږ د اوبو څخه دا را پیښه ده او بل دا ده چې دغه د تلیفانو زموږ دغه پنځه شیان چې دي ټول د ضرورات څخه دي لکه زموږ د تلیفان خاده ده او پس اوبه دي او سړک مو دی مکتب مو دی دا ټول زموږ څخه مثلا موږ دغه څخه چې محروم پاتې په دغه سبب باندې پاتې چې دا په موږ هیڅ دولت توجه نه دی ګرځولې دغه ډاکترانو ډېر موږ ته خدمت وکړي ډېر پر موږ باندې وسایي جوړه سوله خدای دې وکړي چې کلینیک مو مشتراسي خدای دې وکړي چې دغه ډاکتران دلته وسی زموږ په مریضانو باندې ورسیږي خدای دې خیرونه ورکړي په همدې حال سیمه کې د روغتیایي کمپ ډاکتران وایي د هوا تودوخه پاک اوبو ته نه لاسرسی او د چاپیریال ککړتیا د کولرا ناروغۍ پرمختګ لامل شوی دی د دوی په خبره ورځ کې ورته لشلو تر دیرش کسان مراجعه کوي وای اوس یې ناروغي کنټرول کړي ده با مانګي تیم ساتومه اینجا اقدام کردیم با گفته عموم مردم منطقه چهار پاوتی داشتیم فضل خدا روز خو ما ده اینجا آمدیم تمام امکانات ها داشتیم هیچ واقع پاوتی نداریم تقریبا از روز پنج شنبه تا این دم تقریبا 1000 مریض کاور کردیم همدارس د فاریاب ولایت عام روغتیا مسؤلان وایي چې د قیصار ولسوالۍ په تامچی کلی کې لوي اونې را پدې خو د کولرا ناروغي چپه د خبرېدو په حال کې و دوی وایي اوس چې سیمه ته روغتیاي ټیمونه رسیدلي یا د ناروغي کنټرول کړي ده په اول ورځ چې د ټیمان ورته امور ته خبر راتلې درې څلور نفر تلپات تر ودی چې هغه لمنځتلې و او نور ساحه چې ان شاء الله موږ صحیح سټاپ ورسېدې ساحه کنټرول سو نو دا تقریبا نو لس اته لس ورځې کېږي چې موږ سټاپ تل کار کوي ان شاء الله بلې چې په وتی وخت نه درمنځ سوي ان شاء الله دا په داسې حال کې دا چې لڅو میاشتو را پدې خو د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې کولرا ناروغي په بیساری ډول خبره شوې ده چې د لسګونه کسانو ژوند دی واخیست د روغتیا پالانو په خبره کولرا ناروغي یو ډول ساري او وژونکې ناروغي ده چې د ناپاکه اوبو او خوړو له امله یو بل ته انتقالیږي روح الله روحاني شمشاد نیوز فاریاب په همدې سره مخابرو ټولګم پای ته رسیدل مالته مننه خبرمن خوشی بولم